سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. مخي الله قد بيان قبائح اليهود كرهوا او دلت الله پاک ذکر د اصلاح د يهودو کوي، تذکير د ما بعد الموت کوي يهودو ته. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، ويلي يهودو د مدینه منوره ليست النصارى چې نه دي نصارى على شيء، شيء يعني شيء يعتد به، دا سي څه معتد به دین باندې نه دي. يهود د مدینه او وفد د نسوارو د نجرانو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس تراغله، او د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې د یو بل سره بحث شروع کړو. يهودو د انجیل او د عیسی علیه السلام د نبوت نه انکار وکړو، نسوارو د تورات او د موسی علیه السلام د نبوت نه انکار وکړو. نو يهودو ویل چې لیست النسوارا علی شیئن، النصارى اسم دپاره د لیست دی، علی شیئن ورته خبر دی، شیئن یعنی شیئن یعتد به، داسې معتد به دین باندې نه دي چې هغې ته اعتبار ورکړی شي. وقالت النصارى ليست اليهود علی شیئن، او اویل نصارو چې نه دي یهودو علی شیئن یعنی علی شیئن یعتد به، معتد به دین باندې نه دي، یعنی په صحیح دین نه دي. وهم یتلون الکتاب، حال دا چې دواړه ډلې يتلون الكتاب لولي كتاب، وهم حال د فريقيننا، حال دا چې دواړه ډلې يتلون الكتاب، الكتاب جنس دی، نو په دواړو کتابینو اطلاق کیږي، په تورات او په انجیل دواړو. حال دا چې دوی کتاب لولي، یعنی کتابین لولي، يهوديان تورات لولي او نصارا انجیل لولي، نو په تورات کې د انجیل تصدیق دی او په انجیل کې د تورات تصدیق دی. كذلك دا صفت دا پارا دا مصدر محذوف ده، يعني قال الذين لا يعلمون قولا مثل ذلك. نو كذلك قال الذين لا يعلمون، دا دوی دا وينا پشان ويلي اغي خلق لا يعلمون چا غوينا پولا، يعني مشركين دا عربو يا مشركين دا قريشو يا اغا اممو چا دا يهودو دا نصاراو نمخيو. راجح دادا چې مشرکین د عربو ترنه مراد دي، مهمدارنګي وینا هغه خلقوم کوله چې هغه مشرکین د عربو دي. مثل قولهم، دا مثل منصوب ده په یعلمون، او قولهم دا په معنا د اعتقاد سره ده. مثل قولهم، قال الذين لا يعلمون مثل اعتقادهم، او یا دا مثل قولهم دا بیان د پاره د ذالک ده. کذالک د کذالک بیان الله پاکی، نو مثل قولهم هغه ذالک هغه تشبیه چې ده مثل قولهم کې ده، یعنی یهود او نصارا چې کومه خبر کوله همداسې خبره مشرکینو د عربو هم کوله. فالله یحکم بینهم، نو الله پاک چې ده یحکم بینهم، حکم الفصل والقضاء، وهو یستدعی جارین، حکم فیصلی ته وایي، دو خصمين غواړي. عربان وي حكم القاضي في هذه الحادثة بكذا، دو حرف جرم غواړي او دو خصمين غواړي. نفالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما، يو حرف جر ذكر شوه ده، فيما كانوا فيه يختلفون، دا يو حرف جر ذكر شو، دو يوم حرف جر نده ذكر، او دو حكم نرست دو حرف جر رازي. لك حكمت في هذه الحادثة بكذا، فیصلہ میں وکړه في هذه الحادثة پدی مسئلہ کی بكذا، داسې فیصلہ میں وکړه. نو دو حرف جر غواړي، دلته یو حرف جر شته چې فيما كانوا فيه يختلفون، دا خو هغه مسئلہ شو.
خو حکم په څه وشو؟ نو هغه دویم حرف جر اختصارا حذف شوی دی. نو الله پاک به د دوی په مابین کې فیصله وکړي د قیامت په ورځ، فیما کانو فیه یختلفون، په هغه څه کې چې دوی پکې اختلاف کولو. دا خو مسله شوه، هغه اختلافي مسله کې به الله فیصله وکړي. څنګه فیصله به وکړي؟ نو ګوره، فیصله به داسې وکړي چې دې دواړو ډلو، دې درې واړو ډلو ته به وایي چې کوم آسماني دین دی دا په خپل ځای کې په حق و، یهودیت په خپل وخت کې په حق و، عیسویت په خپل وخت کې په حق و. بیا چې کله قرآن نازل شو، محمد صلی الله علیه وسلم مبعوث شو، نو بیا تورات منسوخ شو، یهودیت او عیسویت دواړه منسوخ شو. دغه پکې فیصله ده، او عملی فیصله به د جزا او د سزا په شکل کې کوي. ومن اظلم ممن منع مساجد الله، دا د پویتوس ابن اسیانوس په باره کې الله پاک د آیات کریمه نازل کړی دی. پویتوس ابن اسیانوس، انهم غزوا مع بني اسرائيل فقتلوا مقاتلهم وسبوا زراريهم. پویتوس ابن اسیانوس دا یو بادشاه و، د بني اسرائیلو سره وجنګېدو، ځوانان یې ورته قتل کړه او ماشومان یې ورته بندیان کړه، تورات یې ورته وسوځولو، بیت المقدس یې وران کړو، او بیا په بیت المقدس کې مردار یې وغورځولي، خنزیران یې پکې حلال کړه. بیا همداسې وران پروت و تر دې چې بیا د حضرت عمر بن الخطاب رضی الله عنه په زمانه کې حضرت عمر رضی الله عنه آباد کړو. نو دلته اصل کې نسواراو ته پیغور ورکول دي، فيما فعل آباؤهم، چې د دوی پلارانو څه کول او دوی پرې راضي وو. الله پاک فرمایي ومن اظلم ممن منع مساجد الله، استفهام په معنا د نفي سره دی، یعنی لا احد اظلم، هیڅوک زیات ظالم نشته. من مبتدا د اظلمو ورته خبر دی، هیڅوک زیات ظالم نشته ممن د هغه چانه منع مساجد الله چې هغه منع کړي مساجد د الله. منع مساجد الله، د الله مساجد منع کوي. ان یذکر فیها اسمه، د دې خبرې نه چې د الله نوم پکې یاد کړی شي. ان یذکر فیها اسمه مفعول ثانی د پاره د منع ده، مسجد د ذکر نه منع کوي. او یا ورته مفعول له دی، نو کراهته به پکې مقدر کوي. د الله مساجد منع کوي، کراهته ان یذکر فیها اسمه، نو که مفعول له کوي نو کراهته به پکې مقدر وي. د کراهت د دې وجې نه چې د الله نوم پکې یاد کړی شي. وسعا فی خرابها، او دې کوشش کوي په ورانولو د دې مساجدو کې. نو د دې نه بل غټ ظالم نشته چې منع مساجد الله، منع کوي د الله مساجد د ذکر نه، یا لسانا منع کوي او یا عملا منع کوي. منع لسانا او عملا، په ژبه خلق منع کوي د الله د مساجدو نه، او یا عملا د الله د مساجدو نه خلق منع کوي. یهودو او نسواراو به د بیت المقدس نه خلق منع کول، او مشرکینو د عربو به د مسجد الحرام نه خلق منع کول. لکه د حدیبی په کال رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسجد الحرام نه منع کړو. وسعا فی خرابها، خرابوالی هم په دوه قسمه دی، یو حسن چې مسجد وران کړي، او بل معنن تعمیر معنوی، یو تعمیر معنوی دی بل تخریب معنوی دی. نو تعمیر معنوی، انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، د الله په ذکر او په منځونو باندې تعمیر معنوی راځي. او د دې ضد بیا تخریب معنوی دی، چې د مساجد د الله د ذکر او د منځونو نه منع کړي، څوک پکې منځ او ذکر ته نه پرېږدي. نو وسعا فی خرابها، دوی کوشش کوي په ورانولو د مساجدو کې، حسن یا معنن. اولئک دا ظالمان چې دي، ما کان لهم، نشت نو مناسب د دوی لپاره. ما کان لهم نو، یعنی ما کان ینبغي لهم، د دوی لپاره دا مناسبه نه وه. ان یدخلوها، چې دوی دې مساجدو ته داخله شوی وی، الا خائفین، مگر په داسې حالت کې چې د الله نه ویرېدی. نو دوی چې مساجدو ته داخلېدی، نو په کار دی چې د الله نه ویرېدی، په ویره داخلېدی. نو دومره د مسجد احترام په کار و، او دوی د دې احترام په ځای دومره بې عزتي وکړه چې تخریب حسي د مساجدو کوي، لکه پویتوس ابن اسیانوس چې د بیت المقدس وکړه، او یا تخریب معنوي د مساجدو کوي، لکه مشرکینو د عربو چې وکړه، چې پیغمبر علیه الصلات والسلام د حدیبی په کار باندې مسجد حرم ته پرېنښودو.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، يعني ما كان ينبغي لهم أن يدخلوها إلا بخشوع. فكار ده چدوی پا دیر عاجزه و پا احترام مسجد تداخله ده، تخریب ده مساجد و غلاپزه بانی پریده. نو یوه معنا خو یې دا ده چې په کار د دوی په خشوع او په ویره مسجد ته داخلېدی، یعنی د مسجد ډېر احترام یې کولی، تخریب یې نه کولی. او دویمه معنا یې دا ده چې اولئک ما کان لهم ان یدخلوها الا خائفین، دا خبر ده او په معنا د امر سره ده. د الله پاک مقصد دا ده چې د دوی سره وجنګېږئ، قاتلوهم حتی لا یدخلها احد منهم الا خائفا من القتل او السبی. خبر په معنا د امر ده. نو الله فرمایي چې د دوی سره وجنګېږئ، تر هغې ور سره وجنګېږئ چې دوی دومره وویرېږي چې بیا حرم ته بې ویرې داخل نه کړی شي. حرم ته چې داخلېږي نو یا به د بندیتوب نه ویرېږي یا به د قتل نه ویرېږي، یعنی مغلوب به داخلېږي. حرم ته به بیا غالب نه شي داخلېدی، مغلوب به داخلېږي. په دې پوه شو. اوس حرم شریف ته کافر داخلېدی شي که نه شي داخلېدی، په دې مسله کې اختلاف دی. د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب دا دی چې مغلوب کافر حرم ته داخلېدی شي. غیر مقلدین دلته په احنافو باندې اعتراض کوي چې احناف څنګه وایي چې مغلوب کافر حرم ته داخلېدی شي. دا خو منافقان دي، دا د مغلوب ټکی هم ترېنه لرې کوي، وایي د احنافو په نیز باندې کافر حرم ته داخلېدی شي. هدایت الله ماته یو کلیف رالېږلی و چې دې وبي ته جواب وکړه. دا وبي وایي چې په فقه کې راځي چې حرم ته کافر داخلېدی شي، او په آیات کریمه کې په سورت توبه کې راځي. الله پاک فرمایي چې آیات څنګه دي، انما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. مشرکان نجس دي، دوی به مسجد حرام ته نږدې نه ورځي. نو الله پاک فرمایي چې کافران نجس دي، مسجد الحرام ته به نه داخلېږي. او فقه حنفي کې لیکلي دي، هلته خو یې داسې لیکلي چې مغلوب کافر داخلېږي، خو وبي وایي چې کافر داخلېدی شي. نو ګوره د فقه حنفي دپاره دا آیات کریمه دلیل دی. اولئک ما کان لهم، دا کافران چې دي نه ده مناسب د دوی دپاره ان یدخلوها، چې دوی داخل شي مساجدو ته، الا خائفین مگر ویریدونکي. نو ګوره دویمه معنا یې دا وه چې قاتلوهم حتی لا یدخلوها احد منهم الا خائفا من القتل او السبی. دوی سره تر هغې وجنګېږئ تر دې چې هیڅوک حرم ته داخل نه شي، مګر چې داخلېږي نو د قتل یا د سبې نه به ویرېږي، یعنی مغلوب کافر داخلېدی شي، غالب کافر نه شي داخلېدی. نور په حرم شریف کې کافرانو تجارتونه کول، د شام نه به مالونه راوړي، د حضرت عمر رضی الله عنه د خلافت په دوره کې، او په حرم شریف کې به یې خرڅول. نو مغلوب داخلېدی شي، غلامان اوسېده هلته پکې، د صحابه کرامو غلامان وو، مغلوب کافرانو هلته اوسېده. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام کافران بندیان کړي وو، خاص د مسجد د ستنو پورې تړلي وو. نو مغلوب کافران داخلېدی شي، په دې کې خپل تحقیق دی، خو یو دلیل دغه دی د احنافو دپاره، غالب نشي داخلېدی. لهم فی الدنیا خزیون، د دوی دپاره په دنیا کې رسوایی ده بالقید والقتل. ولهم فی الآخرة عذاب عظیم، او د دوی دپاره په آخرت کې غټ عذاب دی. ولله المشرق والمغرب، دی کې الله پاک دې خبرې ته اشاره کوي. مخکې خدا مسله ذکر شوه چې غټ ظالم هغه دی چې د الله د مساجدو نه خلق منع کوي. اوس الله پاک مسلمانانو ته تسلی ورکوي چې که دوی تاسو د مسجد نه منع کړئ، د بیت الله نه منع کړئ، یا د بیت المقدس نه منع کړئ، نو خفه کېږئ مه. ولله المشرق والمغرب، د الله د پاره طرف مشرقي او طرف مغربي دی. المشرق والمغرب، مخکې ما تاسو ته وویلي چې د یو سلسلې اول او اخیر چې ذکر شي نو دا ټوله سلسله ترېنه مرادی. نو المشرق والمغرب دا کنایه د ټولې ځمکې نه ده، یعنی ټوله ځمکه د الله ده. نو که تاسو یې د مسجد حرام او مسجد اقصی نه منع کړي نو مه خفه کېږئ، ځکه چې ټوله ځمکه ستاسو دپاره مسجد دی. مشرق او مغرب یعنی ټوله ځمکه د الله ده. ف اینما تولو، ظرف لازم الظرفیت، ظرف دی او لازم الظرفیت دی، او متضمن دی معنا د شرط لره. ف اینما تولو ښه معنا یې دا ده، یعنی فی ای مکان فعلتم التولیت شطر القبله. په هر ځای کې چې تاسو قبلې ته مخ کړو، هر ځای کې چې قبلې ته مخ کړو،
اينما تولوا تاسو خو بداسي معنا کوي اينما تولوا هر طرف ته تاسو مخ وګرځوي یو معنی دام ده دام سیدا خو ډیرو کې اوله معنا ده چې د هر ځای نه تاسو کعبې ته مخ کړو پاکستان نم کعبې ته مخ کړو د افغانستان نم کعبې ته مخ کړو د انډیا نم کعبې ته مخ کړو هر ځای کې چې تاسو وای او کعبې ته مخ کړو نو فاینما تولوا یعنی فی ای مکان فعلتم التولیه شطر القبله هر ځای کې چې تاسو قبلې ته مخ کړو کلر یې موی قبلې ته مخ کړئ نو هر ځای کې که قبلې ته مخ کړو فسم وجه الله مسمى خبر مقدم ده وجه الله مبتدا مؤخر ده نو فسم وجه الله یعنی فهناك جهة الله التي امرتم بها اماغه طرف ته د الله جهت ده هغه جهت چې تاسو طرف ته امر شوی ده چې دې طرف ته مخ واړولې په ترجمه خو پوه شو اينما یعنی فی ای مکان تولوا یعنی فعلتم التولیه شطر القبله هر ځای چې تاسو قبلې ته مخ کړو هر ځای چې وای او قبلې ته مخ کړو فسم وجه الله فسم یعنی فهناك وجه الله یعنی جهة الله التي امرتم بها عملت هغه جهت د الله دی چې تاسو د هغې په مخ کولو مامور یې دا ښه معنا ده یعنی قبله تر مکانین دونه مکانین پورې خاصه نه ده بلکې هر ځای کې چې وای کعبې شریفې ته مخ کوي نو منظم کیږي نو سمه خبر مقدم وجه الله مبتدا مؤخره وجه او جهتو لکه وزنو او زمنتو اضافت پکې الله ته د دې وجې نه کیږي چې دا جهت د الله د طرف نه مامور بهی دی نو ځکه الله ته منسوب دا جهت د الله دی یعنی مامور بهی جهت دی د الله د طرف نه اضافت د مامور دی عامر ته نه مامور نه دی مامور بها دی اضافت د مامور بها دی عامر ته په دې طرف الله حکم کړی چې دې طرف ته مخ کړئ ډېره ته ووایم ته پوه شو اینما یعنی فی ای مکان تولوا یعنی فعلتم التولیه شطر القبله هر ځای کې په هر مکان کې چې تاسو مخ واړولو د کعبې طرف ته فسمه یعنی فهناک وجه الله یعنی جهة الله التي امرتم بها هماغه جهت دی چې الله تاسو طرف پرې د استقبال امر کړی دی نو وجهو په معنا د جهتو الله ته اضافت له قبیلې د اضافت د مامور بها نه دی عامر ته ان الله واسع بشک الله پاک چې دی واسع یعنی محیط بالاشیاء الله پاک محیط دی په اشیاو ملکا و رحمتا علیم الله پاک چې دی عالم دی دا خو موږ مجازي معنا وکړه الله محیط دی په اشیاو ملکا و رحمتا امام ربانی رحمه الله مجدد الفسانی سے فرمائی چې واسعون کی ذاتی وسعت مراد دی بشک الله پاک چې دی په دکی ذاتی بلا کیف وسعت دی ذاتی وسعت دی او بلا کیف وقالوا اتخذ الله ولدا دا عطف دی په مخ کې قالت اليهود باندې او یا عطف دی په وقالوا لن يدخل الجنه باندې نو وقالوا اتخذ الله ولدا ویلی یهودو اتخذ الله یا متعدد یو مفعول تا چې ولدن دی او یا متعدد دو مفعولینو تا نو که اتخذ په معنا د صنع سره کوي نو ولدن هم دا یو مفعول دی بل مفعول نه غواړي او که اتخذ په معنا د صیر سره کوي نو بیا دو مفعول غواړي یو مفعول به بیا ورته حسبوي اتخذ الله ولدا صنع الله ولدا الله ځان ته ولد جوړ کړی دی بل مفعول نه غواړي دویم اتخذ الله ولدا یعنی صیر بعض مخلوقاته ولدا بعض مخلوقاته مفعول اول او ولدا مفعول ثانی نو بیا دو مفعول غواړي الله پاک ګرځولی دی خپل بعضې مخلوقاتو د خپلو بعضو مخلوقاتو نه ځان ته ولد نیولی دی صیر بعض مخلوقاته ولدا سبحانه سبحوا سبحانه د الله پاک پاکي بیان کوي بل له ما فی السماوات سلم کې بم د سبحانه تحقیق کړی چې مصدر دی که اسم مصدر دی که عالم مصدر دی بل له ما فی السماوات والارض کل له قانتون الله پاک عجیب دلایل وایي سبحانه دی دعوه ده الله د ولد نه پاک دی او د دې دپاره ډېر ښکلي یو پنځه شپږ دلایل وایي بل له ما فی السماوات والارض یو دلیل دا بل له
يعني مخلوق له، له ده مخلوق پر مقدر متعلق، بل مخلوق له ده الله مخلوق ده، ما في السماوات والأرض طول أغاچ پا اسمانون و قزمكو کی دي. گورا دا دلیل شو، نو دا سيو دا دلیل خلاصة دادا، الله خالق الموجودات، دا صغرا الله خالق دا موجودات ده، وخالق الموجودات لا حاجة له إلى الولد دي كبرى، فالله لا حاجة له، لا حاجة له إلى الولد دي نتيجة. الله خالق دا موجودات ده، أو خالق دا موجودات ولد تزرورت ندري، الله فاق ولد تزرورت ندري، بل له ما في السماوات والأرض دا نفد ولد يتفار يو دليل شو. يأخذ دليل بدي طريقة ذكر كار چ الله خالق الموجودات وخالق الموجودات لا حاجة له إلى الولد، فالله لا حاجة له إلى الولد. یہ پبل طریقہ بانی ذکر کا دا سی ہوا دا ما فی السماوات والارض چ پدی کی عیسی علیہ السلام داخل دے چ یہود دے تو ولد اللہ وے، عزیر علیہ السلام پکی داخل دے چ یہودیان ورتا ابن اللہ وے، ملائکہ پکی داخل دی چ مشرکان ورتا بنات اللہ وے، مشرکانو با ملائکو تا دا اللہ اولاد ویلے، یہودیانو با عزر علیہ السلام تا دا اللہ بچے ویلے، او عیسویانو با عیسی علیہ السلام تا دا اللہ بچے ویلے. نو اللہ فرمائی چی دا دری وارد دلے ملائکی دی که عزر علیہ السلام دے که عیسی علیہ السلام دے، دا ما فی السماوات والارض دے، دا اسمان او زمکہ کی داخل دے. نو چی پا اسمان او زمکہ کی داخل دے، سوک چی پا اسمان او زمکہ کی داخل وی لہو اگا دا اللہ مملوک دے، لہو یعنی مملوک له، هغه د الله مملوک دی، او مملوک ولد نشي کېدلی. د مملوکیت او د ولدیت په مابین کې تباین دی، مملوک او غلام دا بچی نه وي. حدیث کې تاسو وایي من ملک ذا رحم محرم عتق علیه، څوک چې د یو خپلوان بچی خوله په ځای پرېږده، د ذی رحم محرم چې څوک مالک شي هغه ورباندې آزادېږي. نو ملکیت د خپلوۍ سره نه جمع کېږي، د ولدیت سره خو بالکل نه جمع کېږي. نو دا ټول د الله مملوکات دي، نو د الله اولاد به څنګه شي؟ مملوک خو ولد نشي کېدلی، دا ښه دلیل دی. نو یو نفي د ولدیت باندې الله دا دلیل پیش کړو چې لهو ما فی السماوات والارض، نو د مملوکون پورې تعلق ورکا. ما فی السماوات والارض ټول د الله مملوک او مخلوق دی. مملوک او مخلوق دا ولد نه کېږي، ولدیت او مملوکیت کې تباین دی. دا یو دلیل. دویم دلیل الله پاک ذکر کوي، کل له قانتون، ما فی السماوات والارض چی دی دا ټول الله ته تابع دی. خچ ټول الله ته تابع دی، تابع چې څوک وی هغه حادث او ممکن وی، او چې څوک حادث او ممکن وی هغه واجب نشي کېدلی. نو عیسی علیه السلام، عزیر علیه السلام او ملائکه چی دی، کل له قانتون، دا الله ته تابع دی، او څوک چې تابع وي هغه ممکن او حادثي واجب نه وي. نو چې ممکن او حادث شو، نو دا د الله ولد څنګه شو؟ الله خو واجب دی. نو الله واجب دی، او عیسی علیه السلام او عزیر علیه السلام او ملائکه چې دي دا د الله تابع دي. څوک چې تابع وي هغه ممکن وي، حادث وي، نو ولد ممکن او حادث شو. یعنی د والد او د والد جنس بدل شو، او د والد او د ولد جنس چې بدل شي، دا توهین د والد دی. لکه د ښځې نه چې مار پیدا شي، نو ټوله میډیا پرې غږېږي چې خلاف الجنس ترېنه پیدا شو، یا د ښځې نه د غوا بچی پیدا شي، یا د ښځې نه کوکرۍ پیدا شي، نو ټوله دنیا ورپسې غږېږي چې خلاف الجنس ترېنه پیدا شو. دا خو توهین دی. نو د الله پاک واجب دی، او ولد چې تاسو ورته کوم ثابتوئ دا د الله تابع دی. او څوک چې تابع وي هغه څه شی وي؟ ممکن او حادثي جنس بدل شو که نه شو. او خلاف الجنس د چا لپاره ولد نشي کېدلی، دا خو د والد توهین دی، دا خو عذاب دی د والد او د والدې، د مور او پلار باندې چې الله عذاب نازلوي. نو کله ترېنه مار پیدا کوي، کله ترېنه لړم پیدا کوي، کله ترېنه پیشو پیدا کوي، نو دا خو بې عذاب دی. کل له قانتون، دا ټول د الله تابع دی. دلته یو قید ولګوئ، کل له قانتون، ټول الله ته تابع دی، تکوینا او تشریعا. سوك تشريعا تابيدي لك مسلمان، او سوك تكوينا تابيدي. نو بدي دفع اعتراض دا چه توي كل له قانتون، طول دا الله تابيدي. نو دا الله تابي خو مؤمنان دام پورا تابين دي گناهونا كي عقايدو كي تابيدي، او اعمالو كي خودمونا گناهونا كي دي. كافران خو بالكل مدي تابي،
نو څنګه الله پاک فرمای کل له قانتون طول الله تتابیر مشرکان خو نه دي تابع نو هغه تکوینا د الله د ارادې تابع دي. الله اراده د مرګ ورته وکړي مړ کوي او چې اراده د ژوند ورته وکړي ژوندي کوي چې الله اراده د مرض ورته وکړي مریضان کوي نو هغوی تکوینا د الله د ارادې تابع دي او مسلمانان تکوینا او تشریعا دواړه تابع دي. بدیع السماوات والارض دا دریم دلیل الله پاک پیش کوي په نفع د ولدیت. ګوره په نفع د ولدیت د ولد دپاره د مودې د مادې د اسبابو او د آلاتو ضرورت دی. ولد مسبوق بالمدی دارنګي مسبوق بالمادی او مسبوق بالآلات والاسباب او الله پاک چې دی دې شیانو ته ضرورت نه لري. ولد خو معمولی شی دی. اسمانونه او ځمکې الله پاک پیدا کړي دي محض په خپل قدرت. آلات او اسباب مده او ماده دا پکې نه و دی هم الله پیدا کړو. او ولد داسې نه وي. ولد به مسبوق بالمدی بالمادی بالاسباب والآلات بی یعنی د ولد دې شیانو ته ضرورت دی. او د الله شان دا دی چې بدیع السماوات والارض اسمانونه او ځمکې محض په خپل قدرت پیدا کړل. نو که عیسی علیه السلام هم بلا ابه په خپل قدرت پیدا کی نو هیڅ اشکال پکې نشته. بدیع السماوات والارض اذا قضا امرا چې کله الله پاک اراده د یو کار وکړي فانما یقول له کن فیکون دی بل دلیل دی. څوم دلیل شو دا اذا قضا امرا څلورم دلیل چې کله الله اراده د یو امر وکړي نو فانما یقول له کن نو هغه ته کن وایي فیکون هغه موجودیږي. او ولادت په دې طریقه نه وي. ولادت په صیغې د کن فیکون نه وي بلکې هغه مسبوق بالمده وبالماده وبالاسباب والآلات پوه شو. اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون کله چې الله اراده د یو امر وکړي نو هغه ته کن فیکون وایي. اوس ته اعتراض وکړه چې اسمان الله پیدا کوي نو هغه ته حکم وکړي چې کن نو کن خو امر دی. نو اوس اعتراض داسې واردېږي. سلم کې به تاسو دا اعتراض کړی الله پاک چې دا مخلوقات پیدا کوي نو صیغه د کن ورته وایي کن موجود شی. نو دوی ته دا صیغه د خطاب په حالت د عدم کې وایي که په حالت د وجود کې وایي. لکه مونږ ته الله پاک وایي کن موجود شه نو د عدم په زمانه کې مونږ ته کن وایي او که د وجود په زمانه کې راته وایي چې کن. که د عدم په زمانه کې کن صیغه استعمالوي نو د عدم په زمانه کې معدوم محض پورې خو صیغه د امر نشي متعلق کېدی. او که د وجود په زمانه کې مونږ ته کن وایي چې موجود شه نو بیا خو دا تحصیل د حاصل دی. مونږ خو تیار موجود یو زما په حالت د وجود کې مونږ ته وایي چې بیا موجود شه نو بیا خو تحصیل د حاصل دی. سلمی شریف کې دا اعتراض شته. دهریان دا اعتراض کوي چې الله پاک خالق د پاره د دې کائنات شي نو الله پاک چې دا کائنات پیدا کوي نو په حالت د عدم کې پیدا کوي که په حالت د وجود کې. که په حالت د عدم کې پیدا کوي اجتماع د متنافیینو راغله چې د وجود او د عدم اجتماع ده. دارنګه معدوم پورې امر نه متعلق کیږي. او که په حالت د وجود کې پیدا کوي نو بیا خو تحصیل د حاصل دی چې کائنات موجود دي او بیا ورته وایي چې موجود شه نو تحصیل د حاصل دی. نو ګوره جواب دا دی چې الله پاک د کائناتو ته کلمه د کن په حالت د وجود کې وایي. خو حالت د وجود په دوه قسمه دی. یو بشرط الوجود بل فی زمان الوجود. حالت الوجود دو معنا غالي بشرط الوجود او فی زمان الوجود. که الله پاک کلمه د کن په حالت د وجود کې ورته وایي خو بشرط الوجود چې دوی موجود شي بیا ورته کلمه د کن وایي نو دا تحصیل د حاصل دی. او که کلمه د کن ورته په حالت الوجود کې وایي خو حالت الوجود په معنا د زمان الوجود سره فی زمان الوجود نو بیا تحصیل د حاصل نه دی. مثلا تر نهو بجو پورې د زید د عدم زمانه ده او د نهو بجو نه وروسته د زید د وجود زمانه شروع کیږي. دا د وجود زمانه چې شروع شوه په دې کې الله ورته کلمه د کن وایي. نو الله کلمه د کن ورته فی حالت الوجود وایي خو حالت الوجود په معنا د چا سره دی؟ زمان الوجود. په معنا د شرط الوجود سره نه دی. لهذا طلب د تحصیل د حاصل نه راځي. او دا کلمه د کن چې ده دا امر تکلیفي نه دی بلکې تسخیری دی. نو تر معدومه پورې متعلق کیدی شي. په زمانه د وجود کې د اشیا معدوم دي.
وشو خبره؟ نتر معدوم بول أمر التسخيرين متعلق كيجي أمر التكليفين متعلق كيجي. وإذا قضى أمرا الله پاک فرمائی چکل اللہ فیصلہ دے امرو کی فانما يقول له كن فيكون كن فيكون کی سرعه التكوين تے اشارہ دا اشاعرہ او مذہب او دا اللہ صفت دا تکوین تے اشارہ دا ماتوریدی او پنیز تاسو بشری عقائد کی وے صفت دا تکوین ماتوریدی دا اتم صفت ذاتی گنی اتم صفت او اشاعرہ چی دی دا تکوین مستقل صفت نہ گنی نو ماتوریہ دلتا کن فیکن نو صفت دا تکوین مرادی نو پا حقیقت حملی او اشاعرہ چی دی دا صفت دا تکوین پا قدرت او پا ارادہ کی داخلی نو چی پا قدرت او پا ارادہ کی داخلی دا کن فیکن معنا کی سرعت التکوین دا اللہ چی کمشی تا ارادہ وشی او دا قدرت پا ذریعی موجودی نو زر موجودی گی او ولد پا دی طریقہ نو موجودی گی نو دا سلور دلائل اللہ پاک ذکر کرو او پنځم دلیل دا ده چې ولد مرکبی او الله پاک بسیط ده د بسیط ته پر مرکب ولد ناراضی ځکه ولد د والد د جنس نه او چې ولد د والد د جنس نه نشي بیا دا والد ته عذاب ده بل دا ده چې ولد د دې د پاره پیدا کیږي چې په بوډاوالی کې د سړي ورته ضرورت وي او الله پاک باندې بوډاوالی او ضرورت ناراضی یو ډیر ښه دلیل مولانا محمد یعقوب رحمه الله د نفی د ولدیت لپاره د په یو واقعه کې ذکر شوی دی مولانا محمد یعقوب رحمه الله د دیوبند مدرسې اولنی صدر المدرس او د صاحب القالم صاحب الحالم عالم مو پیرم ډیر لوی ولی الله صاحب الكشف دا مولانا محمد یعقوب عجیب عجیب قصې لري خو یوه کیسه ده دا ده چې یو طالب ورسره داخله وکړه طالب د عمر په لحاظ مشر او د کتابونو په لحاظ د هدایت النحو طالب و خو عمر یې زیات و نو داخله وکړه بیا بهر لاړو یو چوک ته لاړو په چوک کې یو باپ دی عیسوي دی هغه خلک ورته راجمع دي او دی ورته تقریر کوي او په تقریر کې دی د تثلیث عقیده ثابتوي چې خدایان درې دي په دې باندې بیان کوي دی خو د هدایت النحو طالب دی او جذباتي دی نو په ده باندې بد ولګېده دا خبره نو په دې منځ د جلسې کې ورته ودرېدو چې الله یو دی درې نه دي خدایان خو د دواړو سره مباحثه شوه نو هغه باب خو زوړ او پخوانی و قوي سړی و لحاظه دا طالب یې ورخطا کړو نو طالب یې ورخطا کړو دلته چې په جلسه کې کوم مسلمانان دي هغه هم خفه شو چې دا زموږ مسلمان مولوي صاحب د عمر نه خو غټ ښکارېدو مولوي صاحب ښکارېدو اگر چې طالب د هدایت النحو یو نو مسلمانان خفه شو چې دا د زموږ عالم ورخطا دی نو یو دکاندارو د مسلمانو هغه چې کله دا منظره ولیده نو یو دم راووتلو چالاکي وکړه او دې طالب ته وایي چې مولانا صاحب ته کینه دا باپ دا عیسوي چې دی جاهل دی او د جاهل سره زما په شان جاهل په خبره پوهېږي نو طالب هم موقع غنیمت وګڼله سمدستي کښېناستو نو هغه عیسوي ورسره هغه دکاندار ورسره بحث شروع کړو دکاندار دې عیسوي ته وایي چې ته وایي چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی او د الله دپاره ولد دی نو الله پاک د څو کلو دی هغه عیسوي ورته وایي چې داسې مه وایه چې د څو کلو دی الله د زماني نه دی الله ازلي ابدي سرمدي دی نو وایي ازلي ابدي سرمدي باندې دکاندار ورته وایي نه پوهېږم خو کیدای شي مطلب دې دی چې کروڑونه اربونه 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 کلونه کېږي چې الله موجود دی وایي او همدا مې مقصد دی غیر متناهي کلونه کېږي چې الله موجود دی وایي ښه په دومره کروڑونو اربونو کلونو کې د الله څو زامنو شو وایي یو همدا یو عیسی علیه السلام یې زوی دی نو دا دکاندار ورته وایي وایي زه د اویو کالو یم ما دولس زامن دي او د الله پاک دومره د کروڑونو اربونو کلونو دی د الله څنګه یو زوی وشو نو هغه جلسې د دې عیسوي پورې وخندل نو دې مسلمان بحث وګټلو بیا مولانا محمد یعقوب رحمه الله خبر شو هغه ویلي چې د دې دکاندار استدلال علمي و خو دی عالم نه و په علمي انداز باندې پوهېدو نه د ده د استدلال خلاصه دا ده چې دا ولد صفت د کمال دی که د نقصان که صفت د نقصان خو یو هم نقصان دی او که صفت د کمال لکه الله چې په نورو صفاتو کمالیو کې لامحدود دی نو اولادونو کې هم پکار دی چې لامحدود وي غیر متناهي اولادونه وي که ولد صفت د کمال نو بیا خو زما کمال زیات شو ځکه زما دولس بچي دي او د الله یو بچی دی نو که ولد صفت د کمال نو بیا موږ ټول په دې صفت د کمال کې دا ټول انسانان د الله نه زیات شو ځکه د هر چا دوه درې بچي خو دي او د الله یو شو نو د بنده صفات د کمال بیا د الله نه ډیر شو او که دا صفت د نقصان نو خو بیا یو هم نقصان دی
او دوم نقصان ده نو تاسو څنګه الله پاک ته صفت د نقصان ثابت وای نو وای د استدلال علمی خدای عالم نو په علمی انداز ویل نه شو مده الله د پر ولد نشته چې کله دا شی قطعی دلایل د عیسویانو په خلاف پیش و نو عیسویان نن سبا چې په اروپا کې کوم دی دادی ته مجبور شوی دی چې د تثلیث عقیده پریخی ده او د پریخی ده چې عیسی علیه السلام د الله ولد ده تقریبا د عیسویانو وزدا عقیده نه ده دوی وای عیسی علیه السلام ته د الله ولد وایو خو په دې معنا ورته ولد وایو چې دا د الله محبوب ده اوس یې هغه حقیقي ولدیت عقیده تقریبا پریخی ده وای دا د الله محبوب ده د ولد ذکر په معنا د محبوب سره مونږ کوو لیکن دا توجیم غلطه ده نو بیا تخصیص تر عیسی علیه السلام پورې ولې کوی محبوبین خو یې ډېر دي یو محبوب خو د الله نه وي محبوبین خو یو لږ څلیرې زره څه کم او زیات پیغمبران دي نو بیا پکار دی چې ټولو ته د الله اولادونه ووایي او کله کله بیا داسې تعویل پکې کوي عیسویان وایي چې مونږ وایو عیسی علیه السلام د الله ولد دی یعنی مظهر د صفاتو د الله دی مظهر الصفات دی مظهر الصفات خو ټول مخلوق د الله دی د هر مخلوق شاته د الله د یو صفت مظهر دی نو بیا ټول مخلوق ته د الله د ولد ویل پکار دی لهذا تاویلات هم نه چلیږي وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله الله پاک فرمایي ویلې هغې خلکو وقال الذين د دېنه مراد جهلة المشرکین دي یوه توجیه پکې دا ده دویمه توجیه پکې دا ده چې د دېنه هغه یهود مراد دي چې د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې وو دریمه توجیه پکې دا ده چې د دېنه نسوارا مراد دي راجح دا ده چې د دېنه جهلة المشرکین مراد دي وقال الذين لا يعلمون یعنی جهلة المشرکین د مشرکانو جاهلانو به ویلې لولا یکلمون الله چې ولې الله پاک زموږ سره خبرې نه کوي لولا په معنا د هل لا سره دی هل لا یکلمون الله بأنك رسوله ولې بأنك رسوله ولې الله زموږ سره په خپله ډایرک خبرې نه کوي چې ته د الله پیغمبر یې الله دې مونږ ته په خپله خوله ووایي چې ته د الله پیغمبر یې او تأتینا آیة او یا دې راشي مونږ ته یو دلیل ستا په پیغمبرۍ باندې د دوو شیانو مطالبه یې وکړه یو دا چې الله دې زموږ سره ډاری کې خبرې وکړي یا دا چې او تأتینا آیة او یا دې الله پاک مونږ ته یو معجزه ښکاره کړي معجزې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېرې ښکاره کړې وي خو دلته یو قید ورسره ولګوئ آیة مقترحة فرمایشي معجزه د دوی فرمایش دا و چې د احد د غره نه راته سره زر جوړ کړه او داسې وغیره وغیره د معجزاتو طلبې کولو کذلک قال الذین من قبلهم په دې کې الله پاک د دوی اعتراض ته جواب ورکوي د جواب خلاصه یې دا ده چې دوی دا دوه سوالونه کړي دي دا دوه سوالونه دا د تعنت او د استکبار نه دي او متعنت چې دی هغه د جواب مستحق نه وي لهذا دا خلک د جواب مستحق نه دي که دا دوه کاره وشي دوی ایمان نه راوړي دا زدیان دي متعصبین دي او متعصب سړی چې دی دا د جواب مستحق نه وي کذلک قال الذین من قبلهم مثل قولهم همدارنګ یې ویلي دي هغې خلکو چې د دوی نه مخکې وو مثل قولهم د دوی په شان وینا یې کړې وه مخکنیو خلکو هم داسې خبرې کولې نو دا هغوی خبرې تعنت او استکبار وو کله به چې الله جواب ورته ورکړو بیا به ایمان نه راوړو د دوی هم داسې حالت دی تعنت او استکبار کوي که الله ورته جواب ورم کی بیا هم دوی ایمان نه راوړي یو سړی چې د تعصب په کنده کې وګرځېږي او د تعصب چشمې سترګو ته واچوي نو هغه بیا حق نه مني یو وبیر یې په فقه اعتراضات کوي ما ورته چیلنج ورکړو چې فقه کې یو مفتابهي مسایل دي بل غیر مفتابهي دي فقه د مفتابهي مسایلو نه عبارت ده زه تا سره په دې غیر مفتابهي مسایلو کې هم تاته بحث ته تیار یم یو غیر مفتابهي مسله د فقه راته وښیه چې قرآن او حدیث نه خلاف وي نو بیا به مونږ په هغې باندې سور خط کش کړو بلکې په یوازې په دې مسله نه په ټوله فقه به ورانه کړو چې دا ټوله فقه قرآن او حدیث نه خلاف ده خو یو مسله خو ته پیش کړه نو یو څو مسایل یې پیش کړه یوه مسله ده چې وایي په فقه کې راځي چې نئی دا د نوم نه لاندې ویښته سړي ته خریلی شي فقه کې وایي دا راځي عالمګیري کې لیکلي دي چې په نئی باندې د نوم نه لاندې ویښته خریلی شي نو ما ورته ویلي چې ګوره پوره مسله ذکر کړه عالمګیري کې دا لیکلي دي چې یو سړی لیونی دی او یا معذوره دی او د نوم نه لاندې خپله صفایي نشي کولی نو دی به اوس څه چل کوي نو هلته یې لیکلي دي چې لا بأس
باب نشته چې حجام نئی د د نوم نه لاندې ویخته صفا کی اذا کان یغد بصره چې کله د موضع ضرورت نه اخواته نظر بند کړي یوازې موضع ضرورت ته ګوري لکه ډاکټر چې موضع ضرورت ته ګوري اخواته نظر بند کړي او بیلی کې هاذا عند الضرورت د دغه ضرورت په وخت کې بدا کار کوي او چې ضرورت نه نو ينبغي لكل احد ان يتولى عانته بيده بیا پکار دی چې هر سړی خپل صفایي په خپل وکړي نو مې د فقه دغه شی مسله ده او تا غلطه پیش کړه تا مطلقه پیش کړه او فقه کې دوه قاعده لګولي یو به نظر بندی او دویم دا چې د ضرورت په وخت کې بدا کیږي خو مې دا مسله خو حل شوه بله مسله پیش کړه وای بله مسله دا ده چې په فقه کې لیکلي دي چې اولا بالامامت هغه څوک دی چې اصغرهم عضوا اصغرهم عضوا چې اندامې مخصوصه وړوکې وي نو وای دغه اولا بالامامت دی نو ما ویلي ګوره دوه جواب دي یو جواب ترکی به ترکی جواب ترکی به ترکی دا دی چې د وابیانو اسې د احنافو د اندامونو ته سودا ده چې دا به څنګه وي ځکه احنافو د سطر او د پردې ډېر خیال ساتي نو د وابیانو ورته سودا ده لکه د بني اسرائیلو چې د موسی علیه السلام ته سودا وه ځکه موسی علیه السلام د عورت ډېر خیال ساتلو او بني اسرائیل بې باکه وو نو په موسی علیه السلام یې تهمت ولګولو نو د وابیانو هم داسې د احنافو اندامونو ته سودا ده چې دا به څنګه وي نو ګزونه ورپسې راخیستي دي چې دا وړوکی دی او که غټ دی شامی کې داسې لیکلي دي اصغرهم عضوا اولا بالامامت اصغرهم عضوا دی در مختار کې دا لیکلي دي در مختار کې لیکلي اصغرهم عضوا همدې صفحه کې شامی تشریح کوي وایي د عضو نه ذکر نه دی مراد لاندې شامی کې تشریح لیکلي پاس متن کې لیکلي اصغرهم عضوا لاندې شامی کې لیکلی دی چې د عضو نه ذکر نه دی مراد بلکې د عضو نه مراد جنس دی د اندامونو تناسب ترینه مراد ده چې اندامونه به د تناسب سره برابر او چې اندامونه د یو امام د تناسب سره برابر داسې امام عقلمند دي او د عقلمند امام جماعت غټ وي او چې څومره جماعت غټ وي دومره پکې فضیلت زیات وي له دې وجه نه د اولاد د امامت نو هلته شامي کې صراحتا دا لیکلي دي نو دومره دروغ کافر هم نه وایي کافر چې په یوه صفحه کې ته دروغ وایي انت اصغرهم عضوا خپل تشریح کړی ده چې د دې نه دا شی مراد نه کې ګوره او تحتوي کې لیکلي ویحذر د دې نه ځان وساته د دې معنا ویحذر نو په علي التاکید فقهي لیکلي دي چې دا د عقل سره مناسبه معنا نه ده او دوی سل کاله کېږي چې دا اعتراض کوي او سلو کلونه ورته دا جوابونه روان دي سل کاله دا جواب ورته کېږي بیا هم مني نه نو د تعصب چشمې چې واچوي هغه بیا حق ته غاړه نه ږدي نو دلته دوی دا دوه اعتراض وکړو الله فرمای دا اعتراضات په تعصب او په عناد بنا دي که جواب ورته ورم کوم داریخ ور سره خبرې مو کوم بیا هم دوی نه مني ولې د دوی پلارانو سره اویا کسه چې الله پاک د موسی علیه السلام سره معراج ته بوتله الله داریخ ور سره خبرې وکړې بیا هم ونه منلې نو دا تعصب او عناد دی او څوک چې د تعصب په کنده کې یو ځلې وغورځېږي هغه نه بیا د خیر تمه نه کېږي کذلک قال الذین من قبلهم الله پاک فرمای دا رنگی ویلو اغه خلق چې د دوی نه مخکیو مثل قولهم په شان د وینا د دوی باندې پرې کو پښو بعضی زمون مرګری په ما اعتراض کوي چې دا خو تعصب کوي نو د دوی سره اس کار ملر دوی ته جواب مو ورکوا بعضی غټ غټ شیخ سی باندې په ما بجلسو کې د اعتراض کوي نو اصل زما مقصد چې ده ګوره دا نه دی چې وابی به مسلمان شي بعضی وابیان مسلمانان شو سونیان شو بعضی داسې شته ډېر دي دلته هدایت الله ته معلوم دي ډېر راځي توبې وباسي خو بهر تقدیر اصل مقصد هم دا دی چې دا زموږ ملګري خو بد شي کنه دوی ته خو پته ولګېږي چې فقه حنفي قرآن او حدیث نه خلاف نه ده وادن که سمیږي که نه سمیږي زموږ د خپلو ملګرو تسلي خو به کېږي تشابهت قلوبهم یو ګوره تشبیه ده او بله چې ده تشابه ده په تشبیه کې مشبه او مشبه به مختلف المراتب او په تشابه کې مشبه و مشبه به چې وي مختلف المراتب نه بلکې مساوي وي نو الله تعبیر په تشابهت سره کړی دی چې د دوی زړونه د مخکنیو کافرانو د زړونو سره په مراتبو کې یو برابر دي په مرتبه کې هغوی چې څومره عنادیان او تعصبیان او متکبرین وو دا خلک هم همداسې دي تشابهت قلوبهم د دوی زړونه یو د بل سره یو برابر دي تشابه یې ده پکې قد بینا الآیات دا د دویم اعتراض د پر اجمالی جواب ده ګوره دوی دوی اعتراض کړو اول دا چې لولا یکلمون الله الله زمون سره خبرې ولی نه کوي نو هغه ته جواب ورکول مناسب نه دی
وجه دا ده چې دا خو داسې مثال دی لکه یو سړی چې ووایي چې زه د وزیر خبره نه منم تر څو چې باچا راته په خپله ونه وایي. لکه یو ګاډی دی مثلا، دلته خو په چپ لاس ګاډی ځي، په ګس لاس باندې ځي. نو یو ګاډی په دې ګس لاس باندې نه دی روان، په ښي لاس باندې روان دی. په ښي لاس روان دی، ټریفیک ورته ودرېدو چې په ښي لاس ولې ځي. دی ورته وایي به ځمه که نه. قانون دی چې د ملک دار دی چې په ښي لاس به نه ځي. نو هغه ورته وایي قانون دې ماته په خپله صدر ووایي، ستا په خوله یې نه منم. ته چې ماته د ملک قانون پیش کړې ستا د خولې نه منم، خپله د جج یا صدر ماته ووایي چې قانون دغه دی. دا ټریفیک والا به پرچه پیکټ کې وایي ته خو احمق یې، زه یې د څه دپاره درولی یم چې تا ته پخپله بادشاه په خپله خوله خبرې کوي. نو بیا د نورو وزیرانو د پولیسو د فوجیانو د دوی بیا څه مطلب شو؟ نو اوس چې الله پاک د هر چا سره پخپله غږېدی، نو د پیغمبر څه مقصد شو؟ بیا پیغمبر ولې لرلیږي؟ خو د پیغمبر همدغه مقصد دی چې الله پاک د هر چا سره پخپله خبرې نه کوي. نو د پیغمبرۍ مقصد دا دی. نو اول سوال بالکل حماقت و، له دې وجې نه الله پاک هغې ته جواب ورنه کړو. او د دویم اعتراض ته اجمالي جواب ورکړو. دوی ویلي او تأتینا آیة موږ ته د معجزه راشي. نو الله پاک فرمایي قد بینا الآیات، په تحقیق سره موږ واضح بیان کړي دي معجزات. بینا الآیات، واضح کړي دي معجزات، واضح کړي دي معجزات. اوس په دې اعتراض راځي چې دا آیات اول غیر واضح و او بیا وروسته الله واضح کړه. داسې و حالانکه آیات د اول نه واضح و، داسې نه و چې د اول نه غیر واضح و او بیا الله واضح کړه. او بینا په دې دلالت کوي چې موږ واضح کړي دي بینات. تاسو ورته جواب ورکوئ چې د دې داسې مثال دی لکه سبحان من صغر البعوزه، پاکي د هغې ذات لره، صغر البعوزه چې ماشی وړوکی کړو. دا مطلب نه چې اول یې غټ پیدا کړی بیا وړوکی کړو، مطلب یې دا چې همداسې وړوکی پیدا کړی دی. یا ضیق فم البیری، د کوی خوله تنګه کړه. د دې دا مطلب نه دی چې اول یې کولاو جوړه کړه بیا تنګه کړه، یعنی اول نه تنګه جوړه کړه. نو دلته همداسې ده، واضح الله نازل کړو. لقومی یوقنون، د هغې قوم دپاره چې یقین کوونکي دي. انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا، الله پاک فرمایي بېشکه موږ چې یو تم لیږلی بالحق، دا ظرف مستقر دی متعلق تر متلبسا مقدره پورې دی. انا ارسلناک متلبسا بالحق، تم لیږلی حال دا چې ته متلبس د حق سره چې هغه قرآن دی، یعنی تا سره قرآن هم شته او دا قرآن هم یو عظیمه معجزه ده. او یا بالحق د ارسلنا پورې متعلق کا، ارسلنا بالحق، یا بالحق د وروسته بشیرن پورې متعلق کا. بشیرن و نذیرن دا د کاف نه حالین دي. ارسلنا که حال دا چې ته بشیری مؤمنانو ته په جنت، او نذیری کافرانو لره د جهنم نه. ولا تسألو عن اصحاب الجحیم، او ستانه به تپوس نه کیږي د دې دوزخیانو په باره کې. دا جمله معترض اعتراض ده او یا حال ده. نو ته الله لیږلې، ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، حال دا چې ته به مسؤول نه یې، ستانه به تپوس نه کیږي عن اصحاب الجحیم، د دوزخیانو په باره کې چې دا ولې دوزخ ته لاړه، ځکه ته خو څوک په ایمان مجبوره کولی نه شي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، هیڅکله به راضي نه شي ستانه یهود او نصارا حتى تتبع ملتهم، تر دې چې ته د دوی د ملت تابع شي. ملت اسم دی د امللت الکتاب نه، امللت الکتاب یعنی امليتهم، ته چې د دوی د ملت تابع نه شي. د ملت نه دلته دین مراد دی. تر څو چې ته د دوی د دین تابع نه شي، تر هغې پورې دوی ستا خبره نه مني. د ملت تفصیل درته لږ وروسته کوم، ځم دلته به وکړو وروسته به بیا څه کوي. حتی تتبع ملتهم، ګوره په هر دین کې درې شیان، یو عقایدی او بل اصول او کلیاتی او بل فروع او جزئیاتی. عقاید د ټولو آسمانی دینونو یو برابر دی، عقایدو کې فرق نشته. عقاید ټول د ټولو آسمانی دینونو یو برابر دی. دویم اصول او کلیات دي. اصول او کلیاتو کې لږ لږ فرقی د آدم علیه السلام د دین چې کوم اصول او کلیاتو، هغه د نوح علیه السلام د دین سره لږ فرق لرلو. او د نوح علیه السلام د دین کلیات هغه بیا د موسی علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام، وعلى هذا القياس د پیغمبرانو د دین چې کوم اصول او کلیات دي، په دوی کې لږ فرقی.
معمولی معمولی فرق پکی نو اصول او کلیات او بل فروع او جزئیات فروع او جزئیات جعلنا لكل منكم شرحة ومنهاج داس الآيات الكريمة دي فروع او جزئیات غالبا دا پیغمبران مختلفی نو فروع او جزئیات کی غالبا اختلافی اصول او کلیات کی ډیر لږ اختلافی او په عقائد کی بالکل اختلاف نه دي اصول او کلیات ته ملت ویل شي اصول او کلیات ته څه شي ویل شي ملت مونږ وایو مونږ په ملت د ابراهیم علیه السلام یو د دې څه معنا ده یعنی زموږ د محمد صلی الله علیه وسلم د دین چې کوم اصول او کلیات دي دا د ابراهیم علیه السلام د دین د اصول او د کلیات سره بالکل متحد دي دا نور پیغمبرانو د دینونو اصول او کلیات لږ لږ فرق لري خود محمد صلی الله علیه وسلم او د ابراهیم علیه السلام د دینونو اصول او کلیات یو شی دي عقاید خو اصلا یو شی دي خود اصول او کلیات بالکل متحد دي نو ځکه مونږ کله کله وایو چې مونږ په ملت د ابراهیم علیه السلام دي مونږ په ملت د محمد صلی الله علیه وسلم دي د محمد صلی الله علیه وسلم د دین اصول او کلیات منو خو همدغه اصول او کلیات بعینه د ابراهیم علیه السلام هم وو نو هغه ته نسبت صحیح دی پرې پوه او فروع او جزئیات کې به تفاوت شته د ابراهیم علیه السلام ځانته شریعت او ځانته فروع او جزئیات او د محمد صلی الله علیه وسلم ځانته فروع او جزئیات نو په دې کې یو بل اعتراض هم درته تفکوم مونږ تقلیدی شخصي کوو که تقلیدی مطلق تقلیدی شخصي کوو که نه تقلیدی شخصي د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله کوو اکثره مناظرې زموږ په دې وي مونږ دا وایو مطلق تقلید واجب بالذات دی او تقلیدی شخصي چې دی دا واجب بالغیر دی دا تفصیل به درته کوم خو دلته هسې مسله درته بیانوم چې د دې ځای سره تعلق لري مطلق تقلید واجب بالذات دی او تقلیدی شخصي واجب بالغیر دی خلاصه دا چې مونږ تقلیدی شخصي کوو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله اوس اعتراض راځي چې تاسو خو تقلیدی شخصي نه کوئ تاسو خو کله وایي په هدایه کې چې دلته مفتا به قول د امام ابو یوسف صاحب دی کله وایي چې دلته مفتا به قول د امام محمد صاحب دی کله بالکل دا دواړه پرې دی وایي چې دلته د امام شافعي په قول فتوا ده نو تاسو کله تقلیدی شخصي کړی دی یو طرف ته وایي چې مونږ تقلیدی شخصي کوو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله او بیا وایي چې دلته مفتا به قول د امام ابو یوسف صاحب دی دلته مفتا به قول د امام محمد صاحب دی نو جواب درته معلوم دی څنګه جواب دلته یو بل جواب درته کوم امام صاحب چې کوم اصول او کلیات جوړ کړي دي د حنفیت چې کوم اصول او کلیات دي نو د تقلیدی شخصي دا مطلب چې د دې اصول او کلیاتو نه موږ نه وځو کوم ځای کې چې مفتا به قول د امام ابو یوسف صاحب شي هم د هغې اصول او کلیاتو مطابق دی چې کوم په حنفیت کې دي د حنفي فقه د حنفیت چې کوم اصول او کلیات دي نو که مفتا به قول پکې د امام صاحب شي هم د دې اصول او کلیاتو لاندې دی او که د امام ابو یوسف صاحب شي هم د دې اصول او کلیاتو لاندې دی او که د امام محمد صاحب شي هم د دې اصول او کلیاتو لاندې دی نو د دې اصول او کلیاتو نه موږ وځو نه د تقلیدي شخصي دغه مطلب دی د حنفیت چې کوم اصول او کلیات دي د دې نه موږ مخالفت نه کوو بیا د دې اصول او د کلیاتو لاندې کله د یو امام قول مفتا به وي کله د بل مفتا به وي او کله د بل مفتا به وي د تقلیدي شخصي په معنا کوی خو اصول او کلیات د فقه حنفي چې کوم دي دغه نه موږ نه وځو او داسې مثال څوک نشي پیش کولای چې دغه نه موږ وتلی یو که مفتا به قول د امام ابو یوسف صاحب شیم د دې اصول او کلیات ما تحت ده او که د امام محمد صاحب شیم د دې اصول او د کلیات ما تحت ده نو ځکه موږ د امام صاحب تقلیدی شخصي کوو د تقلیدی شخصي دغه معنا ده نو حتی تتبع ملتهم نو دغه اصول او کلیات ته ملت ویلی شي تر څو چې ته د دوی د ملت تابع شي نور جوابونه هم شته خو دغه ډېر بهترین جواب دی دا اوس مې چې درته وکړو د تقلیدی شخصي په باره کې قل ان هدى الله هو الهدى الله پاک فرمان ته دوی ته وایا ان هدى الله بشک هدایت د الله چې ده هو الهدى د امغه هدایت ده چې الله پاک په کومه زمانہ کې را لېږلې وي یعنی د الله هدایت په هر زمانہ کې هغه هدایت ته چې په همدې زمانہ کې الله را لېږلې ده نو تیر شوي هدایتونه په خپله زمانہ کې صحیح وو امغه د الله هدایتونه لیکن اوس منسوخ شو اوس چې الله کوم هدایت را لېږلې ده نو اوس دغه هدایت ده ولئن اتبعت اهواءهم او کچرت ته تابع شې د دوی د خواهشاتو اراءهم الزائغه د دوی د کبو و بورایو ته تابع شې
بعد الذي جاءك من العلم رست دا اغنى چراغ لطاتم چاغا عبارت دا علم نده علم پسده بأن الهداية الآن منحصر في شريعتك ستا قطعي علم پدي خبر راغلو چه پنن زمانه کی هدایت ستا پا شریعت کی منحصر ده یهودیت پخپل زمانه کی صحیح و عیسویت پخپل زمانه کی صحیح و خو پدي زمانه کی هدایت ستا پا شریعت کی منحصر ده نتا تا پدي قطعي علم راغلو او بیمت دا منسوخ شریعتونو پس لارشه نمالک من الله من ولی ولا نصير بیا بنی ستا دا پارا دا اللہ نا من ولی کم دوست ولا نصير و نکم امدادی نو دا تعریض دی امت تا پیغمبر علیہ السلام پا جانب کی دانا دا متصورا چی آغا دا نور دینونو پسی لارشه دا منسوخ دینونو پسی اللذین آتیناهم الكتاب بیان لحال مؤمنی اهل الكتاب بعد بیان کفرتهم مخکې د کافرانو اهل کتابو ذکر و اوس دلته د مؤمنانو اهل کتابو ذکر الله پاک کوي. الله پاک فرمایي الذین هغه مؤمنان د اهل کتابو دا یوه معنا ده د الذین مصداق مې څوک کړو مؤمنان د اهل کتابو یوه بله معنا به درته وروسته ذکر کوم. الذین هغه مؤمنان د اهل کتابو آتیناهم الکتاب چې هغوی ته ما ورکړی دی کتاب الکتاب جنس دی تورات تم ور متناول دے ور شامل دے او انجیل تم ور شامل دے نو د جنس اطلاق په قلیل او په کثیر دواړو کیږي. یتلونه هغه تورات تلاوت کوي حق تلاوته په حق تلاوت باندې حق تلاوته یتلونه تلاوتا حق تلاوته نو حق منصوب دے مفعول مطلق د پاره د یتلونه دے په اعتبار د موصوف محذوف سره یتلونه تلاوتا حق تلاوته حق تلاوت څه معنا صحیح معنا یې دا ده چې من غیر تحریف لفظا او معنا بالکل تحریف په تورات کې نه دی کړی غیر محرف تولات لوستلی دی نه لفظي تحریف پکې شته نه معنوي تحریف پکې شته. اولئک دغه اهل کتاب چې دي چې غیر محرف تورات تلاوت کی یؤمنون به د دوی په حقیقت کې ایمان دی به یعنی بکتابهم حقیقتا حقیقتا د دوی په خپل کتاب باندې ایمان دی یعنی خپل کتاب تورات یې ومنلو ځکه یې ومنلو چې په تورات کې چې څومره خبرې وي ټولې ومنلې. په تورات کې محمد علیه السلام ذکر شوی او دی ومنلو نو د محمد صلی الله علیه وسلم منل د تورات منل دي د قرآن منل د تورات منل دي نو دوی یؤمنون به یعنی بکتابهم په خپل کتاب صحیح ایمان راوړو دا مؤمنان د اهل کتابو شو. دویمه معنا درته ذکر کړم الذین اغه صحابه آتیناهم الکتاب د الکتاب نه قرآن مراد دی چې هغوی ته ما قرآن ورکړی دی یتلونه حق تلاوته هغوی دا قرآن تلاوت کوي حق تلاوته په حق تلاوت باندې حق تلاوت یې څه دی چې دا قرآن په حق تلاوت باندې تلاوت کوي. حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي چې حق تلاوت دا دی چې د جنت د آیتونو د تلاوت په وخت کې سوال وکړي د جنت د الله نه او د جهنم د آیتونو د تلاوت په وخت کې الله ته پناه ونیسي نو دا حق تلاوت دی یعنی په توجه سره تلاوت وکړي. یو بله معنا هم ده ګوره اوله معنا دا وه چې الذین د دې مصداق مې اهل کتاب کړو او د الکتاب نه مې تورات او انجیل مراد کړو اولئک یؤمنون به کې مې دا هی ضمیر هم د دوی کتاب ته راجع کړو چې تورات او انجیل دی. دریم احتمال یو خدا وه او دویم دا چې الذین مصداق مې صحابه کړو او د الکتاب نه قرآن مراد شو اولئک یؤمنون به کې قرآن مراد شو. دریمه توجیه پکې دا ده چې الذین د دې مصداق اهل کتاب کې آتیناهم الکتاب د دې کتاب نه مرادم تورات او انجیل کې اولئک یؤمنون به د هی ضمیر قرآن ته راجع کې د اخري ضمیر اولئک دغه اهل کتاب چې دي چې خپل کتاب په حق تلاوت کوي یؤمنون به دوی ایمان راوړي زموږ په کتاب باندې چې قرآن دی سوسوک تورات په حق لولي هغوی قرآن باندې ایمان راوړي او چا چې تورات په حق نه یې لوستی هغوی په قرآن باندې ایمان نه راوړي. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې حضرت جعفر رضی الله عنه چې د حبشو نه راتللو نو د څلوېښتو کسانو سره راغلو دوه دېرش د حبشو وه او اته د شام وه بحیرا راهب هم پکې و بحیرا راهب د دا واقعه تفصیلی ده چې پیغمبر علیه الصلات والسلام چې کله شام ته تلو د پیغمبرۍ نه مخکې نو بحیرا راهب د په لاره کې منع کړی و د پیغمبرۍ آثار یې پکې لیدلي و چې واپس شه تا یهود نه پرېږدي او نسوارا دې نه پرېږدي هغه هم پکې و.
نو دوی تورات او انجیل په حق باندې لوسته ده نو دوی په قران باندې ایمان راوړي. ومن یکفر به او څوک چې کفر وکړي په دې قران باندې فاولئک هم الخاسرون دا خلک چې دي دا په تاوان کې دي. مخکې قبایح د یهودو او دلته اصلاح د یهودو الله ذکر کوي. مخکې رکوع کې اصلاح د یهودو وه او هلته تذکیر بما بعد الموت او دلته تذکیر بعلاء الله ده. د الله نعمتونه هم ذکر کیږي او تذکیر بما بعد الموت هم ذکر کیږي. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی، اے بنی اسرائیلو اذکروا، شکر مراد دے تاسو شکر ادا کوي. نعمتی کی اضافت د استغراق د پاره دی او د تشریف د پاره دی. زما د خپلو نعمتونو التي انعمت علیکم، هغه چې د هغې انعام ما په تاسو باندې کړی دی. اوس تاسو ته یوه نقطه پکې ذکر کوم. نعمتی کی دا مطلب بیان شو چې دا نعمتونه الله را لېږلي وو. نو انعمت علیکم کی څه فائده ده؟ انعمت علیکم کیم دغه معنا ده چې دا نعمتونه ما را لېږلي، او نعمتی په دې اضافت کیم دغه معنا ده چې دا نعمتونه ما را لېږلي. نو کوم مطلب چې انعمت علیکم ادا کوي، دا صفت ادا کوي، همدغه معنا اضافت ادا کوي. نو ذکر د صفت وروسته د اضافت نه غالبا داسې مقرر ښکاري. نعمتی د الله نعمتونه شو. خوش تاسو ورته جواب ورکوئ چې نعمتیه کې اضافت د تشریف دپاره ده. نو هلته تشریف د نعمتونو بیان شو چې دا ډېر شریف نعمتونه. او الذي انعمت علیکم کې عدم استحقاق د دې یهودو بیانېږي چې تاسو مستحق نه وئ، خالص ما په خپل فضل د دې انعام په تاسو کړی دی. نو تکرار نه شو. وانی فضلتکم علی العالمین، وانی فضلتکم، او دا خبره یاده کړئ چې ما تاسو ته فضیلت درکړی و په ټول عالم. دا د خاص نعمت ذکر یې وکړو. په دې کې الله پاک یوې نقطې ته اشاره کوي چې ګوره ای یهودو، ستاسو په زمانه کې ما تاسو ته فضیلت درکړی و. دا فضیلت الله درکړی دی، نو د الله په قدرت کې دی. الله یې درنه اخیستلی شي، مغروره کېږئ ما. لکه نن سبا چې الله د یهودو نه دا عزت اخیستی دی، نو ورکول هم د الله په لاس کې دي او اخیستل هم د الله په لاس کې دي. و انی فضلتکم، تاسو استحقاق ذاتی د فضیلت نه لرلو، ما درته فضیلت درکړی، نو زیم درنه اخیستی هم شم واپس. نو دې کې الله پاک ترهیب ذکر کوي. یهود ویری و انی فضلتکم علی العالمین واتقوا یوما، ویریږئ یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا. الله پاک فرمای ویریږئ د هغې ورځې نه، تفصیلی مخکې شوی و، لا تجزی چې نه بشي پوره کولی، نه بشي ادا کولی یو نفس د بل نفس نه شیئا من الواجبات، ولا یقبل منها عدل، عوض بم ترینه نه قبلیږي، ولا تنفعها شفاعت، او شفاعت بم ورته فایده نه رسی، ولا هم ینصرون، او نه به د دوی سره امداد کیږي. د دې پوره تشریح درته مخکې ما کړې وه. صرف دلته یو دو ټکي درته ذکر کوم. په دې آیات باندې معتزله استدلال کوي چې شفاعت په قیامت کې نشته، او اهل سنت والجماعت فرمایي چې شفاعت په قیامت کې شته. اهل سنت والجماعت معتزله او د پاره دا آیات کریمه دلیل دی چې په دې کې اطلاق دی، لا تجزی نفس عن نفس شیئا، ولا يقبل منها عدل، ولا تنفعها شفاعه. دلته شفاعت مطلق ذکر شوی دی، نو په قیامت کې به شفاعت نه وي. دا د معتزله او د پاره دلیل دی. او اهل سنت والجماعت هغه په دې آیات کې تاویل کوي. خو ګوري تاویل په دوه قسمه دی. یو تاویل له وجې د اتباع الهوا نه دی، او یو تاویل له وجې د اتباع الهدى نه دی. کوم تاویل چې له وجې د اتباع الهوا نه وي هغه ناجایز دی. یعنی ستا د مزاج نه یو آیات خلاف دی، ستا د رایې نه یو حدیث خلاف دی، ته په دې حدیث کې تاویل کوې چې ستا د رایې سره موافق شي، ته په دې حدیث ته پکې تاویل کوې آیات کې چې ستا د رایې سره موافق شي. نو د خپل رایې د موافقت دپاره چې ته کوم تاویل کوې دې ته تاویل ویلی شي لاتباع الهوا، دا تاویل ناجایز دی. او دویم تاویل چې دی له وجې د اتباع الهدا نه دی. آیتونو کې تعارض دی، حدیثونو کې تعارض دی، د خپل رایې خیال نه ساتي، د حدیثونو خیال ساتي. حدیثونو کې تعارض دی، نو یو کې تاویل کوي چې د دې بل سره مطابق شي. یا آیتونو کې تعارض دی، ته په یو کې تاویل وکړې چې د دې بل سره مطابقت راشي، نو دې ته تاویل وایي له وجې د اتباع الهدا نه. نو تاویل له وجې د اتباع الهدا نه دا عبادت دی، دا جایز دی. او تاویل له وجې د اتباع الهوا نه دا حرام دی. اوس مونږ چې کوم تاویلات کوو اهل سنت والجماعت، دا به ټول له وجې د اتباع الهدا نه وي.
لوجد اتباع الهوا نه بنئ. نو په دې آیات کې نفي د شفاعت راغله، او په بل آیات کې الله پاک اذن د شفاعت ذکر کړی دی. الا باذن، د الله په اذن شفاعت کیږي. او دارنګه ذخیره د احادیث تواتر ته رسیدلې ده چې انبیا شفاعت کوي، اولیا شفاعت کوي، او ماشومان شفاعت کوي، شهیدان شفاعت کوي. نو احادیثو کې په تواتر شفاعت ثابت دی، قرآن کې الا باذنه کې شفاعت ثابت دی. لهذا د اتباع الهدى د وجه نه موږ پکې تخصیص کوو، دوه تخصیصه پکې کوو. یو تخصیص پکې داسې کوو، یو تخصیص بحسب المکان والزمان کوو. دلته نفي د شفاعت راغله. په قیامت کې ډیر مواقف دي، ډیر ځایونه دي، او د قیامت زمانه ډیره اوږده ده. په بعضې زمانو د قیامت کې به شفاعت وي، او په بعضې زمانو د قیامت کې به شفاعت نه وي. دارنګه بعضې مواقفو د قیامت کې به شفاعت وي، او په بعضې مواقفو د قیامت کې به شفاعت نه وي. نو دا تخصیص په اعتبار د زمان او د مکان سره کوو. دویم تخصیص بحسب الاشخاص کوو. بعضې خلکو ته به شفاعت وي، او بعضې خلکو ته به شفاعت نه وي. دریم تخصیص هغه پکې د اذن او د عدم اذن کوو. داسې وایو شفاعت بلا اذن بنئ، او شفاعت بالاذن چې دی داشته. نو درې تخصیصم وکړل، یو بحسب الزمان، نو څلور شو تقریبا. یو بحسب الزمان، دویم بحسب المکان، دریم بحسب الاشخاص، او څلورم شابسي باعتبار الاذن وعدم الاذن. بلا اذن بشفاعت نه، او مع الاذن بوي. نو دا تاویله لوجه د اتباع الهدى نه شو. انشاءالله چې پوه شو. ولا تنفعها شفاعه ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. وإذ ابتلى ده متعلق تر دي ورست قال پوری ده. قال إني جاعلك للناس إماما. الله پاک إبراهيم عليه السلام ته ویلي چې زه تا د خلکو لپاره امام ګرځوم. دی په کوم وخت کې ورته ویلي؟ إذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات. دی په دغه زمانه د ابتلا کې ورته ویلي. دا وروسته قاله د دې لپاره زمانه دا د ابتلا زمانه ده. نو اذ ابتلا د وروسته قاله پورې تعلق لري. دا یوه توجیه ده. او دویمه توجیه پکې دا ده چې دا متعلقه تر اذکر مقدره پورې ده. اذکر اذ ابتلا ابراهیم ربه بکلمات. یاد که هغه وخت ابتلا ابراهیم ربه بکلمات چې ابتلا وکړه په ابراهیم علیه السلام باندې رب د ده بکلمات. په دې پوه شوې؟ نو یا د اذکرو پورې تعلق لري، او یا د دې وروسته قاله پورې تعلق لري. چې د قاله پورې تعلق ورکړي دا به بیا جمله مستعنفه وي. لکه سیل چې سوال کړي چې ماذا قال ابراهیم ماذا قال ربه حين اتمهن. الله پاک څه وویلې چې کله ابراهیم علیه السلام دا کلمات تام کړل؟ نه ګوره، وإذ ابتلى یا د وروسته قاله پورې تعلق لري، یا د اذکرو پورې تعلق لري. نو که د اذکرو پورې تعلق ورکوي دا دوه جملې دي. اوله جمله تر دې ځای پورې ختمیږي فأتمهن. دویمه جمله د قاله نه شروع کیږي. دا قاله به بیا جمله مستأنفه وي. په جواب د سوال د سائل کې به واقع شوي. سوال سائل داسې کړی و چې ماذا قال ربه حين أتمهن. ابراهیم علیه السلام چې دا کلمات پوره کړو نو رب یې څه وویلې؟ نو الله ورته جواب ورکړي چې قال رب ورته دا وویلي چې انی جاعلک للناس اماما. زه ګرځوونکی یم ستا تا لره د خلکو دپاره امام. تا خلکو ته امام ګرځوم. په دې ربط خو پوه شو. و اذ ابتلا د ابتلا یوه معنا وکوي، کلف. یاد که هغه وخت کلف ابراهیم ربه چې مکلف کړو ابراهیم علیه السلام رب د ابراهیم علیه السلام. نو ابتلا نشوه. ابتلا خو هغه څوک کوي چې علم ورته نه وي. لکه ماته علم نه وي چې کوم طالب تکړه دی کوم کمزوری دی، نو زه امتحان اخلم، ابتلا کوم. د امتحان په طریقه باندې ځان ته معلوموم چې دی تکړه دی او دی کمزوری دی. نو امتحان هغه څوک اخلي چې علم نه لري، او الله خو علم لري. لهذا موږ د ابتلا معنا په کلف باندې وکړه. کلف ابراهیم ربه، رب د ابراهیم علیه السلام، ابراهیم علیه السلام مکلف کړو. یوه معنا دا. او که ابتلا په خپل حقیقت پرې دی
نو بیا با استعاره تمثیلیه جوړول الله پاک د ابراهیم علیه السلام سره داسې معامله وکړه لکه معامله د ممتحن عامله معامله الممتحن معامله المبتلی معامله د مبتلی ورسره وکړه عین ابتلا نه و بلکې معامله داسې وه لکه د مبتلی نو اذ ابتلا ابراهیم ابراهیم اصل کې اب رحیم د مهربان پلار ابراهیم مفعول به دی او ربه ورته فاعل دی دا یو قراءت دی په دې کې چې ابراهیم ربه بیا د مفعول ولې مقدم کړو وجه یې دا ده چې لاضافه الفاعل الی ضمیره کله چې فاعل ضمیر د مفعول ته مضاف وي نو هلته به مفعول مقدم کړي چې اضمار قبل ذکر رانشي له دې وجه نه ابراهیم یې مخکې ذکر کړو ربه فاعل دی او فاعل ضمیر د مفعول ته مضاف شوی دی وإذ ابتلى إبراهيم ربه يو قراءت پکې إبراهيم ربه ده چې إبراهيم منصوب ده او ربه ورته مرفوع ده دلته د امام ابو حنیفه رحمه الله قراءت عکس ده امام صاحب داسې قراءت کوي وإذ ابتلى إبراهيم ربه إبراهيم عليه السلام په خپل رب باندې امتحان وکړو إبراهيم عليه السلام په خپل رب امتحان وکړو بنده په الله امتحان کوي د بنده د طرف نه په الله پاک باندې امتحان صحیح دی که نه دی صحیح نو دا امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې دا صحیح دی ویصح الاختبار من العبد د بنده د طرف نه په الله پاک باندې امتحان صحیح دی نو دلته به ابتلا به په خپل حقیقت پاتې وي مطلب دا دی چې ابراهیم علیه السلام دعا وکړه چې ربي ارینی کیف تحیی الموتا یا الله پاک ما ته وخایا چې ته مړي څنګه را ژوندي کړې الله پاک یې امتحانولو چې اوس الله زما دعا قبلی که نه قبلی داسې امتحان صحیح دی که نه چې مثلا ته سوال وکړې چې یا الله پاک ما ته علم راکړي ما ته رزق راکړي د دې لپاره دا سوال کوي چې په الله امتحان کوي چې الله زما دا سوال قبلی که نه قبلی ځان ته معلومات حاصلوي نو ابراهیم علیه السلام هم ځان ته معلومات حاصلولو چې الله پاک زما دعا قبلی که نه قبلی نو اذ ابتلى ابراهيم ربه نو بیا به ابتلا په خپل حقیقت باندې پاتې دي اوس دلته څلور احتمال درته ذکر کوم فأتمهن دا ضمیر منصوبه اتمهن دلته دوه ضمیر دي یو د اتم ضمیر مستطره ده چې هغه فاعل دی اتم فعل ضمیر پکې مستطر دی هغه فاعل او دا هن ورته مفعول به یو دغه د مفعول ضمیر دی یو دا د فاعل ضمیر دی دا د مفعول ضمیر چې کوم دی دا ګوره د کلماتو تراجع دی په دې کې صرف یو احتمال دی دا د کلماتو تراجع دی فأتمهن دا د هن ضمیر د کلماتو تراجع دی او دا د فاعل ضمیر په دې کې دوه احتمال دی اول احتمال دا دی چې دا رب تراجع شي دویم احتمال دا دی چې دا ابراهیم ته راجی شي دوه احتمالونه بیا دوه احتماله په ابراهیم او په ربه کې دي چې منصوب دی که مرفوع دی نو دوه چې په دوو کې ضرب کې څلور شو که نه نو په دې کې څلور احتماله شو نو څلور معناګانې درته ذکر کړو بیا درته وایم دا ضمیر مرفوعه چا ته راجی دی دوه احتماله دي په کې شابس یا رب ته یا ابراهیم ته دوه شو که نه بیا په رب او په ابراهیم کې دوه احتماله دي یا هر یو مرفوع دی یا ابراهیم مرفوع ربه منصوب یا عکس نو دوه احتماله شو نو چې دوه احتماله په رفع او په نصب کې شو نو دوه چې په دوو کې ضرب کې څلور کېږي نو دا څلور احتمالات دي اول احتمال دا دی چې دا ابراهیم ته راجع کا منصوبن اتم کې ضمیر ابراهیم ته راجع کا منصوبن دا اول احتمال نو بیا به معنا دی و اذ ابتلا ابراهیم ربه ابتلا وکړه په ابراهیم علیه السلام باندې رب د ابراهیم علیه السلام بکلمات په یو څو کلماتو فأتم نو اتم به په معنا د ادا سره ای نو ادا ابراهیم الکلمات علی الوجه الاکمل ادا کړ ابراهیم علیه السلام دا کلمات په کامله طریقه نو اتم به په معنا د چا سره ای د ادا ګوره ما درته ویلي چې دا ضمیر د اتم مراجع کوي ابراهیم ته منصوبن ابراهیم منصوب کی لکه زمونږ په قرآنونو کې چې منصوب دی نو بیا به د اتم معنا څه کوئ ادا ادا ابراهیم
ابراهيم عليه السلام دا کلمات ادا کړ ادا ابراهيم ابراهيم عليه السلام دا کلمات ادا کړ په کامله طریقه پښه دویم صورت رب تراجی کا مرفوعا لکه دا څنګه چې قران کې لیکل دی دا قران ولا احتمال بمخ کې کو نو رب تراجی کا مرفوعا نو بیا به ترجمه دی په ابراهيم عليه السلام باندې رب امتحان وکړو فاتم بیا دې رب ورته آسان کړو عمل کول په دې کلماتو فاتمهن یعنی یسر له العمل بهن امتحان پی وکړو او عمل ورته پی آسان کړو جوړه کرونه الله ابتلام الله وکړه او اتمامم الله وکړو فاتمهن یعنی یسر له العمل بهن الله پاک آسان کړی ابراهيم عليه الصلاة والسلام ته عمل په دې کلماتو باندې دریم توجید آدم چې دا ضمیر ابراهيم تراجی کې مرفوعانه ابراهيم مرفوعان تلاوت کړ نو بیا به د ابتلا فاعل خو ابراهيم دی کنه او د اتمام فاعل هم ابراهيم دی از ابتلا ابراهيم ابتلا م ابراهيم کړی وه فاتمهن نو هغه کوم کلمات چې د لوستي او د امتحان دپاره چې ربي ارني کیف تحيي الموتا یا الله پاکه ماته وښیه چې ته مړي څنګه را ژوندي کړې په دې کلماتو د الله نه امتحان اخیستو چې الله زما سوال قبلی که نه قبلی فاتمهن نو دا کلمات یې پوره لوستي و د ټولو شرایطو آدابو سره یې دعا کړې وه نو ابتلا وکړه ابراهیم علیه السلام په خپل رب صحیح شو چې زما دعا قبلی که نه قبلی نو فاتمهن یعنی اتم ابراهیم الکلمات المدعو بها په کومو کلماتو چې دعا غوښتې وه د الله نه هغه کلمات یې علی التمام ولوستل یعنی شروط د اجابت یې پکې مرعي کړه او بیا وروسته پرېښوده چې اوس الله قبلی که نه قبلی پوهېږئ کنه او څلورمه توجیه پکې دا ده چې د اتم ضمیر څلورمه دا ده چې د اتم ضمیر چاته راجی کوي رب ته منصوبن رب ته منصوبن نو بیا به معنا دی چې الله پاک ابراهیم علیه السلام په خپل رب امتحان وکړو فاتمهن یعنی اعطى الرب ورکړه رب هن دا کلمات یعنی ما دعاه هغه چې ابراهیم علیه السلام غوښتي وو هغه ټول ورته ورکړه بس دا څلور معناګانې مې درته ذکر کړې اخري معنا دا وه و اذ ابتلى ابراهیم امتحان وکړ ابراهیم علیه السلام ربه په خپل رب باندې یعنی د رب نه یو څه وغوښته نو چې وی غوښته فاتمهن یعنی اعطاهن الله ورته ورکړه د الله نه وغوښته الله ورته ورکړه دا څلور احتمالات دي نو اول احتمال او دا څلورم احتمال دا پکې راجح احتمال دی او ثالث او ثانی دا دواړه احتمالات چې دي په دې کې تمدح دومره پوره نشته و اذ ابتلى ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن قال انی جاعلک للناس اماما الله پاک ورته وفرمیل چې بېشکه زه چې یم جاعلک یعنی مصیرک ګرځونکی استایم للناس دپاره د خلکو اماما مقتدا قدوة فی الدین فی کل عصر په هر زمانه کې زه تا مقتدا فی الدین ګرځوم دا کلمات کم یو وه په دې کې د مفسرینو اقوال مختلف دي یو قول پکې د حضرت طاووس عن ابن عباس رضی الله عنهما ده د دوی قول پکې دا ده چې انها العشرة من الفطرة هغه لس فطري امور ترینه مراد دي اذ ابتلى ابراهیم ربه بکلمات هغه کلمات انها العشرة من الفطرة هغه لس چې د فطري امورونه دي هغه ترینه مراد دي المزمزة یو والاستنشاق د دوا قص الشارب د بریتونو کمول د درې اعفاء اللحية د ګیرې پرېښودل د څلور والفرق په دې منځ کې د ویښتو یوه لیکه جوړول د سر په ویښتو کې ونطف الابت د تخرګونو نه ویښته ویستل د شپږ تقلیم الاسفار د نوکونو کټ کول د یوه حلق العانه د نوم نه لاندې ویښته خریل د نهه والاستطابة خوشبوی لګول دا نه شو کنه اول خطانو سنتگیری کول دی لس نو دا لس انها العشرة من الفطرة دغه لس امور ترینه مراد دی الله پاک په ابراهیم علیه السلام په دې امتحان وکړو دویمه توجیه پکې دا ده
چې په دې کې دیرش خصلت مراد دي. اذ ابتلى ابراهیم ربه بکلمات، د دې کلماتو نه سلاسون خصلتن، سلاسین خصلتن، دیرش خصلت مراد دي د خصالو د اسلام نه. هغه دیرش خصلت کم دي؟ لس په صورت براءت کې دي، الطائبون د دې ځینه شروع دي. لس په صورت احزاب کې دي، ان المسلمین والمسلمات د دې ځینه شروع دي. او لس چې دي په صورت مؤمنین کې دي، وسأل وعشر في المؤمنين وسأل سائل بعذاب واقع، ده دي زنا شروع دي. نا سو شو ديش ما درت كورا كول كنا غور لسا بصورة براءت كدي، لس بصورة أحزاب كدي، أو لس بصورة مؤمنين كدي. فبراءت كده غدي، براءت كي الله بق دا ذكر كدي، التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. دا خو نه شو. او بشر المؤمنين دلته لسم ذکر شو چې هغه ایمان دی. نو دا لس دي. اول توبه، دویم عبادت، دریم حمد، څلورم سیاحت، پنځم رکوع، شپږم سجده، اووم امر بالمعروف، اتم الحفظ لحدود الله، او نهم ایمان دی چې د وبشر المؤمنين نه مستفاد دی. نه شو که لس ګوره. لس: التوبة والعبادة والحمد والسياحة والركوع والسجود والأمر بالمعروف والحفظ لحدود الله والإيمان يو باتي ده أغم بيبكي صلاة غالبا نهي عن المنكر شابسي دو بديكي دي. الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر نو لس بصورة براءت كي الله پاك ذكر كلي دي. أو لس بصورة أحزاب كي الله پاك ذكر كلي دي. سورة أحزاب كده دي زينا شروع كده دي، إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. نو يو إسلام ده بل إيمان ده بل قنوت ده بل صدق ده بل صبر ده بل خشوع ده، أو بل چه ده تصدق ده بل سيام ده بل الحفظ للفروج ده بل الحفظ للذكر ده. نا الحفظ للفروج بل أخير كي والذكر ده، ذكر نا والذكر ده لسر. دا لسه په صورت احزاب کې الله پاک ذکر کړی دی، او په صورت مؤمنین کې الله پاک لس داسې ذکر کړی دی. یو ایمان ده، بل خشوع ده، بل اعراض عن اللغو ده، بل زکات ده، بل الحفظ للفروج ده، الا على الازواج والاماء. الحفظ للفروج الا على الازواج والاماء، دا درې کېږي. خپل فرج ساته، د خپلې بیبي نه مه ساته، د خپلې وینځې نه مه ساته، درې شو کنه. د بل ځای نه ساته دا یو، د بیبي نه مه ساته دا دوه، او د وینځې نه مه ساته دا درې. نو درې دلته راغلې. او الرعاية للعهد والأمانة، عهد و امانت باندې وفا کول، دوه دا شو. والمحافظة على الصلوات، په منځونو باندې محافظت کول، نو دا لس شو. نو دا دیرش خصال چې الله پاک په دې درېو صورتونو کې ذکر کړي دي، نو دغه ترېنه مراد دي. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. چکل دا په امتحان کې پاس شو، نو الله پاک ورته فرمایل چې زه تا ګرځوم د خلکو لپاره امام. قال ومن ذريتي، نو إبراهيم عليه السلام ورته فرمایل چې ومن ذريتي، يا الله پاک زما د اولاد نم. ومن ذريتي، ومن ذريتي دي تعطف التلقين وي، دا پدې جاعلوکه کې پدې کافر عطف دی. عطف التلقین تعریف هم زده دی. عطف التلقین دی ته وایي عطف کلام متکلم على کلام متکلم آخر للإشارة الى قصور في کلامه. عطف کلام متکلم، د یو متکلم کلام عطف کې، على کلام متکلم آخر په کلام د بل متکلم باندې، اشاره الى قصور في كلامه، اشاره کې چې ستا په کلام کې تقصیر دی. دا خو په بندگانو کې عطف التلقین دی. لکه ګوره داسې وایي، عاشق الله وایي چې جاء زید زید راغلو، دا د ده کلام شو کنه. دی وایي جاء زید زید راغلو، زه ورته وایم چې و عمرم راغلو، یوازې زید نه دی راغلی. نو عطف کلام متکلم، دا زما کلام عطف على كلام متكلم آخر ده بل متكلم په كلام، إشارة إلى قصور في كلامه، زورت إشارة کوم چې ستا په كلام کې تقصير ده. ده الله په كلام کې بدا إشارة إلى قصور في كلامه ده لري کې، بس عطف كلام متكلم على كلام متكلم آخر.
د یو متکلم کلام عطف کا د بل متکلم په کلام نو دې ته عطف التلقین وایي. نو دلته به هم داسې کې ګوره انی جاعلک، الله ویلي چې زه تا ګرځونکی یم امام. نو ابراهیم علیه السلام وایي ومن ذریتی ومن ذریتی. قال ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل ومن ذریتی، دا په دې کور عطف کا، یعنی زما اولادم زما د اولاد نم امامان جوړ کړه، زما په اولاد کې امامان پیدا کړه. ومن ذریتی یعنی اجعل من ذریتی اماما فی کل عصر، لیکن راجح معنا دا نخکاری ځکه چې ومن ذریتی په کور عطف کې نو د جاعلو لاندې به داخلي د الله د طرف نه به اخباري، او دلته دا د دعا ده، اخبار نه دی بلکې دعا ده. نو دعا پکې مقدره کړه، امر پکې مقدر کړه چې واجعل من ذریتی اماما فی کل عصر، یا الله پاک زما د اولاد نم امامان جوړ کړه په هر زمانه کې. قال لا ينال عهد الظالمين، الله پاک ورته وفرمایل چې نه رسیږي زما عهد ظالمانو ته. قرآن ډېر بلیغ کتاب دی، موږ عام ترجمو کې دا اورو چې الله پاک د ده دعا قبوله نه کړه. ابراهیم علیه السلام ته تنبیه ورکړه چې ته په خپله اولاده کې امامان غواړې، او ستا په اولاده کې خو به ظالمان هم وي، ظالمانو ته خو زه امامت نه ورکوم. همداسې مو اورېدلي که نه؟ داسې صحیح نه ده. الله پاک د ابراهیم علیه السلام دعا قبول کړه. ابراهیم علیه السلام داسې ویلي وو ومن ذریتی، من د تبعیض ذکر کړی و، یا الله پاک زما اولادونو کې به څه ظالمان او څه به غیر ظالمان. نو هغه بعضې غیر ظالمان چې دي، یا الله هغه امامان کړه. ابراهیم علیه السلام د ټولو اولادونو دپاره دعا نه ده کړې، د بعضو دپاره یې کړې ده. د کومو بعضو دپاره یې کړې ده؟ چې ظالمان نه وي. نو ابراهیم علیه السلام د کلام د جملې مقصد دا دی چې یا الله زما اولادونه به دوه قسمه یي، ظالم او غیر ظالم. نو دا بعضې اولادونه چې غیر ظالم دي، یا الله دا امامان کړه. الله د ده جمله د ده دعا بالکل ومنله، د ده دعا یې قبوله کړه، او په عجیب انداز یې قبوله کړه. بأبلغ وجه، داسې وویل چې بالکل ټیک ده اے ابراهیم، لا ینال عهد الظالمین، زما عهد بالامامت هغه ظالم ته نه رسیږي، د دې غیر ظالم په حق کې ستا دعا قبوله ده. تا هم د غیر ظالم په حق کې دعا کړې ده، او قبول هم شوه د غیر ظالم په حق کې، او ځکه قبوله شوه چې ظالم ته زه هسې نه هم امامت نه ورکوم. نو ابراهیم علیه السلام دعا الله قبوله کړه بأبلغ وجه. ابراهیم علیه السلام رعایت د ادب وکړو په دعا کې چې یا الله زما اولادونه به دوه قسمه یي، ظالم او غیر ظالم. نو یا الله غیر ظالم ته امامت ورکړه. نو ابراهیم علیه السلام مبهم ذکر کړی و، الله پاک د هغې بعضو تعین هم ورته وکړو چې هغه غیر ظالم دی، ځکه لا ینالو عهد الظالمین، نه رسیږي زما عهد بالامامت ظالمانو ته. متبادر د عهد د امامت نه نبوت دی، د نبوت نه تعبیر په عهد باندې وکړو. په دې کې دې خبرې ته الله اشاره کوي چې انها امامت لا یقوم به الا من شاء الله من عباده، د چا چې د الله سره عهد نه وي، د الله د طرف نه ورته میلاو نه شي، نو دا کسبي شی نه دی، د الله د طرف نه میلاویږي. شیعگان په دې آیات باندې استدلال کوي چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه او حضرت عمر او حضرت عثمان، دا درې واړه خلفای اربعه چې دوی د امامت حقدار نه و، د امامت حقدار نه و، ځکه نه و چې دوی مسبوق به شرک و، دوی د شرک نه اسلام ته رانقل شوي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه د شرک د دین نه توحید ته رانقل شو، حضرت عمر او حضرت عثمان هم داسې، یعنی دوی مخکې شرک کړی دی. او الله پاک فرمایي والشرک ظلم، ان الشرك لظلم عظيم، شرک چې دی ظلم عظیم دی. نو دوی مخکې ظلم عظیم کړی دی د اسلام نه مخکې، او ظالم ته الله امامت نه ورکوي، لکه دې آیات کریمه کې الله فرمایي لا ینال عهد الظالمین، ظالم ته الله امامت نه ورکوي. نو دوی مخکې ظلم کړو ځکه شرک یې کړو، نو دوی ته ځکه الله امامت نه ورکوي. تاسو ورته جواب وکړو چې دلته د امامت نه نبوت مراد دی، نبوت الله ظالم ته نه ورکوي. نبوت الله داسې چا ته ورکوي چې بالکل شرک نه کړی، نه قبل النبوت نه بعد النبوت. نو د امامت نه نبوت څه شی مراد دی؟ نبوت. او یا دویم جواب ورته وکړه چې زه د شیعهګانو معنا امامت کبرا ترینه واړو، خلافت نه ورکوي الله پاک ظالم ته، خلافت ظالم ته په حالت د ظلم کې نه ورکوي، په حالت د ظلم کې.
یعنی په حالت د شرک کې خلیفہ کوي نه په حالت د ظلم کې امامت نه ورکوي دوی خدا شرک پریخي وکړ اسلام ته داخل شیو کامل عادلان نو په حالت د عدل کې الله دوی ته خلافت ورکړي نو د ابراهیم علیه السلام واقعا په منځ کې راغله نور الله په خطاب د بنی اسرائیل سره کولو نو بنی اسرائیل ته الله پاک دا خبره ښکاره کوي چې ابراهیم علیه السلام ته الله امامت د انقیاد په وجه ورکړي نو بنی اسرائیل که الله ته منقاد شي نو د دنیا او د آخرت امامت به ورته ورکړي او که الله ته تابعدار نشي نو د دنیا او د آخرت امامت مفت نه میلاویږي دویم دا ده چې کعبه چې ده وروسته د کعبه شریفې دپاره تمهید لګی چې ابراهیم علیه السلام ته الله امام ویلی ده د ټولې دنیا چې دا د ټولې دنیا امام ده نو د ده جوړه شوې کوټه دا به د ټولې دنیا دپاره قبله وي وروسته د تحویل د قبلې ذکر کوي نو مخکې الله ورته تمهید ذکر کوي وإذ جعلنا البيت مثابة للناس یاد که هغه وخت الله پاک فرمای جعلنا البيت چې ما وګرځولا إذ جعلنا البيت یاد که هغه وخت چې ما وګرځولا البيت دا کعبه شریفه مثابة نو مثابة یا د ثوب نه دی او یا د ثواب نه دی که د ثوب نشي سو په معنا د رجوع سره ده نو د مصابتا معنا به مرجعا زید رجوع از جعلنا البيت مصابتا یعنی مرجعا زید رجوع نو مصابتا د سوب نشو په معنا د رجوع دویم معنا ده مصابتا د ثواب نه ده نو بیا به معنا ده جعلنا البيت مصابتا یعنی موضع ثواب ما کعبه شریفه زید ثواب کو او دریم معنا دا ده چې مصابتن په معنا د مجمع سره کې زید را جمع کېدو څلورم معنا دا ده چې مصابتن په معنا د معاز سره کې زید پنای لناس د پاره د خلکو اکثر مفسرین موضع ثوابن باندې ترجمه کوي زید ثوابونو د پاره د خلکو و امنن او دا می وګرځولو زید امن د پاره د خلکو کعبه شریفه می امن کړه نو امنن سی غدا مصدر ده مصابتن بانی عطف ده مصابتن خو مفعولی ثانی ده پاره ده جعل نو نو امنن بم مفعولی ثانی وی مفعولی ثانی خو پا مفعولی اول ور حملی دلتا امنن پا البیت نو ور حمل کی گی زکا حمل ده صرف وسب پا ذات رازی نو دلتا بتاسو داوائی چی یا خو حمل مبالغتن ده لکا زیدون عدلون او یا بحضب ده مضاف پا کی کوئی و امنن یعنی موزع امنن دا زید امن ده کعبه شریفه می زید امن کو په دریو طریقو پکې امن ده لسکانه من الخطف څوک چې په حرم کې اوسیږي نو هغه د لوټمارۍ نه بالکل په امن وي لسکانه من الخطف دا یو او دارنګ لحجاجه من العذاب څوک چې حج ته لاړ شي هغه په امن شي د عذاب نه ځکه په حدیث کې راځي ان الحج يمحو ما قبله حج د مخکینی ټول ګناهونه ختموي غیر د حقوق العبادونه او غیر د حقوق مالیونه نو ټول ګناهونه ختموي دریم معنا یې دا ده چې دا کعبه شریفه می امن کړو للجانی الملتجئ الیه من القتل یو سړی جنایت وکړو او حرم شریف ته پناه ویوړه نو دی په امن دی په حرم کې د قتل نه دا د امام صاحب دپاره دلیل دی امام صاحب فرمایي چې یو سړی خارج الحرم قتل وکړي او د حرم شریف ته پناه ویسي نو په حرم کې به د دنه قصاص نه خلی لیکن دلته به ورباندې تنګي راولي ډوډۍ اوبه به ورباندې بنده کړي د دې دپاره چې دی مجبوره شي د حرم نه ووځي نو چې ووځي بیا به خارج الحرم ترېنه قصاص واخلي نو امنا للجاني الملتجئ الیه من القتل واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى الله پاک فرمایي ونیسئ تاسو من مقام ابراهیم د مقام ابراهیم نه مصلا زید پر د مونځ یعنی مکان الصلات د دینه هغه دو رکعت بعد الطواف مراد دی په مقام ابراهیم کې دا ادا کیږي وعهدنا الى ابراهیم عهد کله متعدی په الى سره شي نو په معنا د توصیه سره وي وعهدنا یعنی وصینا مجازن امرم ترنا خستل شي و امرنا الله فرمای ما امر او ابراهیم علی السلام ته او اسماعیل اسماعیل علی السلام ته ان طهرا ان مفسر ده ذکر عهد متضمن ده معنا ده قول لره
ان طهرا د دې قول تفسیر کوي هغه دا چې تاسو پاک کوي بیت یا زما کوټه لطوائفینا طواف کوون کولرا والعاکفینا او اعتکاف کوون کولرا والرکع السجود رکوع کوون کو سجده کوون کولرا الطوائفین والعاکفین په دې کې حرف عاطف ذکر کړو والرکع السجود کې حرف عاطف ذکر نه کړو په دې کې وجه دا ده چې الطوائفین والعاکفین طواف او اعتکاف دو جدا مستقل عبادتونه دي او الرکع السجود دا دواړه مستقل عبادتونه نه دي بلکې دواړه د مونږ اجزا دي د یو عبادت دو اجزا دي نو ځکه الله دلته حرف عاطف ذکر نه کړو وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا ياد كهغ وقت شو فرمي إبراهيم عليه السلام رب اجعل هذا بلدا آمنا يلا پاك وغرزوا هذا دا مكة مكرمة بلدا خار داس خار آمنا چه پا امن خاري هذا دا دي دا پارا مشارون إليها صوب ده دا دي دا پارا مشارون إليها وادي ده الوادي وادي د دینه په مخکینی آیات کې ذکر شوی ده یو آیات کې داسې راځي ربي اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع يا الله پاک ما خپل اولاد وسولو بواد غير ذي زرع په داسې وادي کې په داسې دشت کې غير ذي زرع چې بوټي پکې نو هغه وادي مشار الیه او هاذا ورته اسم اشاره رب اجعل هاذا یعنی هاذا الوادي یا الله وګرځو دغه وادي غیر زی زرع بلدن د خار کا امنن او په امن خار کا په دې آیاتی کریمه کې الله پاک دوړه نکری ذکر کړي بلدن امنا په بل ځای کې الله پاک داسې وایي رب اجعل هذا البلد امنا هذا البلد البلد معرفه ذکر کړي او دلته بلدن نکره ذکر کړي د دې وجه دا ده چې دا دعا په هغه وخت کې شوې وه چې کله دا دښته وه سپیره دښته وه یو دوکان هم پکې نه و یو کور هم پکې نه و نو الله پاک دوه دعاګانې ابراهیم علیه السلام دوه دعاګانې وکړې یا الله پاکه دغه وادي دا دښته خار کړه او چې خار دې کړه نو په امن هم کړه دوه دعاګانې وکړې چې یا الله پاکه خار تېنه جوړ کړه او د امن خار تېنه جوړ کړه نو دلته دعا د بلدیت مع الامن شوې ده یوازې د بلدیت دعا نه ده شوې یوازې د امن دعا نه ده شوې بلکې د بلدیت مع الامن وروسته بیا دا خار شو چې خار شو بیا دویمه دعا وکړه ابراهیم علیه السلام چې رب اجعل هذا البلد امنا هلته یوازې د امن دعا ده د بلدیت دعا نه ده ځکه تیار خار شوی و نو هلته معرفه ذکر کړه رب اجعل هذا البلد یا الله دا کوم شی چې دې خار کړی دی خار دې ترېنه جوړ کړی دی اوس د خاروالي د دعا ضرورت خو نشته اوس د امنوالي د دعا ضرورت دی نو یا الله اوس یې په امن کړه نو دا مخکې د دې نه دعا وه چې خار نه و او هغه وروسته د هغې نه ده چې کله خار شو رب اجعل هذا بلدا امنا یا الله وګرځوه دا خار امنا په امن باندې ورزق اهله من الثمرات او یا الله پاک رزق ورکړه دې اهل ته من الثمرات د میوونه د مختلفو میوونه یا الله پاک دوی ته رزق ورکړه من امن منهم دا بدل دی د من اهلهینه د اهلهونه بدل دی بدل البعض ورزق اهله یا الله ټول اهل ته رزق ورکړه وروسته ورته متوجه شو من امنه ته پکې رزق ورکړه ځکه په اهله کې به من امنه وي او من لم یؤمن به وي نو یا الله پاکه من امنه ته پکې رزق ورکړه د ده خیال دا و چې دا رزق به همداسې وي لکه نبوت نبوت خو الله ظالم ته نه ورکوي غیر ظالم ته ورکوي نو رزق به هم الله پاک ظالم ته نه ورکوي غیر ظالم ته به یې ورکوي نو دلته هم د من امنه هغه چا ته ورکړه چې د دوی نه ایمان راوړي په الله او په ورځ آخره نه قال الله پاک ورته وفرمیل چې د رزق او د نبوت په مابین کې فرق دی رزق ظالم او غیر ظالم دواړو ته ورکولی کیږي او نبوت چې دی یوازې غیر ظالم ته ورکولی کیږي قال ومن كفر فأمتعه قليلا چاچ کفر کړی وی زب هغه ته نفع ورکم قليلا لگا زمانه باغه ته نفع ورکوم ثم اضطره بیا بزدا را کاغما را مجبوروم وی الى عذاب النار عذاب دور تا وبئس المصير او ډیر بد زید ورګرزیدو دی دا ورم واذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت یا ته هغه وخت چې اوچتول ابراهیم علیه السلام
القواعد بنيادونه بنيادونه اوچتول بنيادونه اوچتيږي په بنيادونه اوچتواله راځي بنياد نه اوچتيږي بنياد په زمکه کې پاتې کیږي نو دلته يبني على القواعد مراد ده اذ القواعد لا يرتفع نو استعاره بالتبعيه ده يرفع ابراهيم القواعد اوچتول ابراهيم عليه السلام قواعد نو يرفع په معنا ده يبني سره ده يبني على القواعد بنائك ولا قواعده يو فعل ذكر شوي بل فعل ترين مراد ده يبني على القواعد من البيت وإسماعيل أو إسماعيل عليه السلام ده بناك ولا إبراهيم فاعل ده القواعد مفعول ده وإسماعيل فاعل ورعطف ده ندلت ده معطف وده معطف عليه وما بين كي مفعول راولو القواعد فديك دي خبرة الله قد إشارة فيه چې مدخلیت د اسماعیل علیه السلام په دې رفع د بنا کې دا د تابع په مرتبه کې و د ابراهیم علیه السلام د مدخلیت نه ټیټ و اصل ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام پکې تابع و خادم و نور کار ابراهیم علیه السلام کولو ربنا تقبل منا نو داسې دعا یې وکړه چې یا الله پاکه تقبل منا تقبل منا یا الله پاکه ته قبول کړي زمونږ نه څه شی قبول کړي دا عبادت زمونږ قبول کړي ربنا تقبل منا د عبادت پس ورست دعای نو دعای وکړه چې ربنا تقبل منا الله ورته نو ویل چې دې ځکه دعا وکړه خو د خپل دعا وکړه ځکه دې پویدو د دین په قواعد چې د عبادت نو ورست دعا خه قبليږي نو ربنا تقبل منا ګوره یو قبول دې هدایت الله او یو تقبل دې د قبول او د تقبل په مابین کې دا فرق دی قبول او په هغه ځای کې استعماليږي چې دا عمل قابل القبول عمل پوری صحیح عملی نو الته لفظ د قبول استعمالیږي نو کوم عمل چې د قبلولو قابل پوره عملی الته لفظ د قبول استعمالیږي او کوم عمل چې د قبلولو قابل نه ناقص عملی الته لفظ د تقبل استعمالیږي ځکه تقبل باب تفاعل دی په تکلف دلالت کوي دا د دې تقاضا کوي چې دا عمل د قبلولو قابل نه دی ابراهيم عليه السلام په تقبل تعريف تعبير کړل یا تواضعا چې الله زما عمل د قبلولو قابل نه دی خو به تقبل کړ تقبل منا انك انت السميع العليم بشكت اوريدونکې د دعاګانو زموږ د پاره او تعلیمي زموږ په نیتونو باندې ربنا وجعلنا مسلمين لكم یا الله موږ وګرځوا مسلمين لكم یعنی منقادين لك تا ته منقاد تا ته تابعدار ومن ذريتنا دا عطف دي په ضمير منصوبه دا اجعلنا باندې اجعلنا ومن ذريتنا منغا او زمون دا اولادونو نو وګرځو يا الله پاکا امه دا مفعول ثاني دا پاره دا اجعلنا دي امه مسلمه يا الله پاکا وګرځو يا وډله تابعدار لکستا دا پاره من ذريتنا من دا تبعيز ذکر کړو ځکه الله پاک مخکې ورته ویلي و چې لا ینالو عهد الظالمین یعنی ستا په اولاد کې اشارتن ورته الله ویلي و چې څه به ظالمان او څه به غیر ظالمان نو ځکه دلته من د تبعیض راوړو وارنا مناسکنا او یا الله پاک وښایه موږ ته مناسکنا مناسک زمونږه مناسکنا یعنی اعمالنا الذي نعملها اذا حججنا اعمالنا الذي نعملها اذا حججنا هغه زمونږ اعمال چې هغه مومن کو چې کلم حج کو یا افعال الحج لن تعبیرم کوي شي افعال الحج دویم معنی د موازع الذبح وتب علينا او یا الله زم توبه قبولک نو پیغمبر خو معصومی د توبه د قبلولو څه معنا ده نو ګوره توبه چې ده په دې کې اختلاف راځي په اختلاف د تائبینو توبه په درې قسمه ده یو توبه د عوامو ده بل توبه د خواصو ده او بل توبه د اخص الخواص ده توبه د عوامو الندم والعزم على عدم عوده على عدم العوده خیمانتیا ده او عزم ده په عدم عوده چې بیا به دا ګناه نه کوم دا توبه د عوامو ده او توبه د خواصو الرجوع عن المکروهات خواصونه چې مکروه کارونه وشي او د هغې نه رجوع وکړي نو دا توبه د خواصو ده او بله توبه د اخص الخواص ده توبه د اخص الخواص هغه لرفع الدرجات ده والترقي في المقامات هغه چې توبه وباسي د ګناهونو د وجه نه وباسي توبه د دې لپاره وباسي چې رفع د درجات او راش والترقي في المقامات او په مقاماتو کې نورم ترقی راشي
نو دا اخص الخواص توبه ده انك انت التواب الرحيم بشكت چي يا الله پاک ډير توبه قبل اون کي او مهرباني ربنا وابعث فيهم رسولا يا الله وليك پدوي کي يو عظيم پیغمبر ربنا وابعث فيهم رسولا يا الله پاک وليك پدوي کي رسولا يو عظيم پیغمبر رسولا کي دا تنقيد تعظيم ده پاره يا الله پدوي کي وليك يو عظيم پیغمبر منهم چې د دوی د جنس نه یتلو علیهم آیاتک چې د دې پیغمبر ډیپټی بدای چې دای به تلاوت کوي په دوی باندې آیاتونه ستا ويعلمهم الكتاب د تلاوت تعلق د الفاظ سره نو د قران الفاظ به دوی ته ورخی ويعلمهم الكتاب د تعلیم تعلق د معناګانو سره او دارنګ به معناګانې د دې کتاب د خلقو ته بیانې والحکمه دارنګ به دوی ته خی حکمت نظری او حکمت عملی حکمت نظری ويعلمهم کې داخل ده نو دلته به د حکمت نه حکمت عملی مرادی خپل عملی زندگی کې به دوی ته کتاب ورخی په عملی زندگی به دوی ته قران ورخی د پیغمبر ټول عملی زندگی دا تفسیر د قران ده خلقه القران د پیغمبر اخلاق قران نو د حکمت نه مراد څه شو حکمت عملی حکمت نظری ولې نه مرادو ځکه هغه يعلمهم کې داخل ده نو یا الله پاک دوی ته وخیا حکمت عملی دا ورته خی حکمت عملی ويزكيهم او دا پیغمبر به د دې خپل امت تزکیه راولي ويزكيهم تزکیه به راولي یعنی زړونه به صفا کوي چې زړه صفا شي نو بیا تلاوت د آیتونو مرته اسانه تعلیم د کتاب مرته اسانه او حکمت د پیغمبر د عملی زندګۍ زده کول مرته اسانه نو د زړونو صفا کول وس یتلو علیهم آیاتک دا دار الحفاظون کی چې څوک ناشتی دا د پیغمبر دغه ډیپټی کوي یتلو علیهم آیاتک دا د پیغمبر وظیفه وا چې خلکو ته د قران الفاظ خود زموږ په دار الحفاظون کې دغه کار کیږي د قران الفاظ مشومان ته خود لیکي او يعلمهم الكتاب د تعلیم تعلق د معناګانو سره ده نو په عامو مدرسو کې علما تعلیم د معناګانو د قران کوي د حکمت نظری ده والحکمه حکمت له مراد حکمت عملی ده کنه حکمت نظری خو مخکې په يعلمهم الكتاب کې راغلو نو د حکمت نه څه شی مراد شو حکمت عملی حکمت عملی یعنی په خپل عملی زندګۍ خلکو ته دعوت ورکول خلکو ته دین ورکول عملی زندګۍ سمول او ويزكيهم او د زړونو تزکیه راولي د زړونو تزکیه په خانقاهګانو کې کیږي صوفی کرام او پیر صاحبان کوي دا د خلکو د زړونو تصفیه کوي نو د پیغمبر علیه السلام دغه تزکیه هم ډیپټی وه د خلکو د زړونو تزکیه به یې کوله صفایي د زړونو د خلکو به یې کوله ډېر داسې کارونه دي چې پیغمبر علیه السلام کړي دي د خلکو د زړونو د تصفیې دپاره د زړه د صفایي دپاره څوک به یې په سینه ووالو د دې دپاره چې د زړه نه به شک لرې شو څوک به یې په سینه کې ووالو د دې دپاره چې زړه نه به کفر لرې شو حنین په واقعه کې هم هغه واقعه اورېدلې ده چې یو مشرک پټ پټ کېدو چې په پیغمبر علیه السلام حمله وکړي پټ پټ کېدو پیغمبر علیه السلام چې ورته وکتل په سینه کې په سوکو والو او تورې ورته ورکړه چې ورشه جنګېږه د کافرانو سره جنګ کوه یو سوک باندې مسلمان شو دا د پیغمبر علیه السلام توجه وه نو دا تزکیه ده د زړه صفایي لکه د دې صحابه او د زړه صفایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوله نو ګوره تصوف دې تزکیه ته وایي پنجپیریان وایي تصوف چېرته راغلی دی وابیان وایي تصوف چېرته راغلی دی نو تصوف لفظ بنی راغلی زه ټیک ده تزکیه خو راغلی ده کنه د توحید لفظ قرآن کې شته معنا خو شته کنه نو که یو احمد را پیدا شي هغه وایي ماته د توحید لفظ قرآن کې راوخایا کنه یې زه نه منم نو هغه ته به مو وایي ته احمق یې د توحید معنا قرآن کې ډیره ده یو سړی به وایي د جنازې لفظ ماته قرآن کې راوخایا کنه نه یې منم نو هغه به احمق یې مو وایي د جنازې معنا قرآن کې راغلی ده نو دارنګه د تصوف معنا په قرآن کې شته چې وایي زکیه بعضی زمون مرګری علما په دې اعتراض کوي چې پیر صاحبانو کې بزنس والا ډیر دي کاروباریان ډیر دي چرسیان پوډریان بزنس کاروباریان دلماز دغه ګن پکې ډیر دي نو ټیک ته دا خبره رښتیا ده ګن پکې ډیر زیات دی د پیر صاحب مقصد دا دی چې خلک توحید طرف ته راوبلي بعضی خانقاهګانو کې خلک د شرک طرف ته دعوت کیږي خانقاهګانو کې شرکونه کیږي او په شرک باندې خوشالیانی کیږي او د شرک دپاره مناظری کیږي دا بالکل ټیک خبره ده خو دې ته به پیرانی سو وایو پیرانی سو غلط پیران
دا سو چې ده په هر ډله کې شته، علماو کې شته، علماي سو خو علما، مجاهدینو کې شته، او پیرسیبانو کې شته، علماو کې شته. نو د خرابو د وجه نه به د خو پسې بد نه وایي، ځکه یو سړی به راپاسېږي وایي مجاهدین غلا کوي، نو دا اوواړه رهبران به درته یادوي، سیاف به درته یادوي، دا به درته یادوي، وایي دا مجاهدینو څه وکړه. نو خو ټیک خبره ده، هغه مجاهدین وو خو غلط وخاته، نو د دوی د وجه نه جهاد نه بدنامېږي. علماو خرابو علماو د وجه نه علم نه بدنامېږي، نو د خرابو پیرانو د وجه نه به تصوف ته بد نه وایي. تصوف صوفیان هم تقسیم دي، داسې لکه علما چې تقسیم دي، لکه مجاهدین چې تقسیم دي. د تصوف مقصد د زړه صفایي ده، د غیر الله نه، غیر الله نه به زړه صفا کړي، د خرابو صفاتو نه به زړه صفا کړي. نو په کومو خانقاګانو کې چې زړه نه صفا کیږي بلکې د ګن نه ډکیږي، دا به خرابې خانقاګانې دي، دا به صحیح نه وي. ویزکیهم انک انت العزیز الحکیم، بېشکه یا الله پاکه ته چې العزیز ډېر غالب او الحکیم د حکمت والای. ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفه نفسه. ومن يرغب ده انكار واستبعاد، ومن يرغب سوق رغبتك، رغبت چې کله متعدی په الا سره شي نو مراد به اراده، به ترجمه په اراده کوي. رغبت الى الدنيا یعنی اردت الى الدنيا، او چې کله متعدی په عن باندې شي نو به په معنا د ترک باندې وي، نو دلته په معنا د ترک ده. ومن يرغب یعنی يعرض، څوک به اعراض وکړي د ملت د ابراهیم علیه السلام نه، څوک به اعراض کوي یعنی څوک به پرېږدي ملت ابراهیمی. ومن يرغب عن ملت ابراهیم، څوک به اعراض کوي د ملت د ابراهیم علیه السلام نه، یعنی ملت ابراهیمی به څوک پرېږدي. الا من سفه نفسه، مگر هغه څوک به پرېږدي سفه نفسه چې خپل ځان یې قمقل کړی وي. الا من سفه، دا منی موصوله ده یا منی موصوفه ده، بدل ده د هغه ضمیر نه په یرغبو کې. ومن یرغبو، یرغبو فعل ضمیر پکې مستتر ده، هغه مبدل منه، او من سفه دا ترې نه بدل، نو من سفه په محل د رفع کې شو، ځکه دا استثناء من غیر موجبین ده، نو په دې کې بدلیت ده. الا من سفه نفسه، مگر هغه چا چې خپل ځان یې قمقل کړی وي. سفه نفسه، نفسه مفعول د پاره د سفه ده، ځکه سفه او صفها، سفه ده صفها پشان باندې متعدی راځي. په لغت کې خفت ته وایي، قمقلوالي ته وایي. څوک چې په کارونو کې تلوار کوي او په عواقبو کې سوچ نه کوي نو هغه ته سفیه ویلی شي، خفیف و سفیه، د دې ضد حلیم راځي. الا من سفه نفسه، ولقد اصطفیناه، والله پاک فرمای په تحقیق سره، ولقد اصطفیناه، او خامخا په تحقیق سره ابراهیم علیه السلام چې اصطفیناه یعنی اخترناه بالرسالت، دا ما مختار کړی و په رسالت باندې. اصطفا خپل معنا ده اتخاذ صفوة شی یعنی خالصه، د یو شي کوچ راخیستل، دې ته اصطفا وایي. دلته معنا ده اخترناه بالرسالت، دا ما په رسالت باندې مختار کړی و، فی الدنیا په دنیا کې، و انه فی الاخرت، او ابراهیم علیه السلام په آخرت کې، و انه فی الاخرت لمن الصالحین، ابراهیم علیه السلام په آخرت کې خامخا د صالحینو نه دی. الصالحین کې الف لام د تعریف دپاره دی، زائد نه دی. لمن الصالحین نه الف لام د سلې نه دی. تاسو وایي کنه چې اسم فاعل باندې چې الف لام داخل شي هغه الف لام موصولی وي، تعریفي نه وي، داسې وایي. نو دا الف لام تعریفي دی، دا اصل کې قصر د الف لام موصولی د طرف نه دی، قصر د اسم فاعل د طرف نه دی. مطلب دا دی چې الف لام موصولی بل ځای کې نشته، الف لام موصولی به په اسم فاعل کې وي، دا الف لام موصولی د طرف نه قصر شو. اسم فاعل د طرف نه قصر نه دی، اسم فاعل کې نور الف لامونه مراتلی شي، الف لام تعریفی هم پکې راتلی شي. نو الصالحین کې الف لام تعریفی دی، الف لام موصولی نه دی. د دې وجه څه ده؟ که الصالحین کې الف لام موصولی شي نو الصالحین الف لام موصولی، صالحین فی الاخرتی ده، فی الاخرتی ده صالحین پورې تعلق لري، نو صالحین فی الاخرتی ده سله شوه، نو تقدیم د بعض سلې راغله په موصول باندې، او تقدیم د بعض سلې په موصول ناجایزه ده. له دې وجه نه الف لام موصولی نه ده بلکې تعریفی ده. انه فی الاخرتی لمن الصالحین، بشک ابراهیم علیه السلام په آخرت کې لمن الصالحین، د صالحینو نو. صالح چاته وایي، صلاح ضد فساد ته وایي،
فساد په ګناهونو باندې راځي، نو صلاح به دا په د ګناه نه په ځان ساتلو باندې راځي. دلته کامله صلاح مراد ده، کامله صلاح په معصومیت کې. ابراهیم علیه السلام معصوم و، اذ قال له ربه اسلم، دا ظرف دی دپاره د اصطفینه، په هغه وخت کې چې وفرمایل کوم وخت کې دی مختار او غوره کړو، په هغه وخت کې دی مختار او غوره کړو چې ده ته رب ده ویل چې اسلم، منقاد شه الله پاک ته. الله پاک ورته ویلي چې اسلم. اوس په دې اعتراض دی چې دا امر ورته الله پاک کوي چې اسلم، نو دا امر ورته الله پاک قبل النبوت کوي او که دا امر ورته بعد النبوت کوي. که قبل النبوت کوي باطل دی چې اسلم، او که بعد النبوت ورته دا امر کوي باطل دی. وجه دا ده چې که چېرته دا امر قبل النبوت وي، نو دا خو وحي ده او تصور د وحي قبل الاسلام او قبل النبوت دا متصور نه ده. او که چېرته بعد النبوت ورته الله پاک امر کوي، نو بعد النبوت خو پیغمبر اسې نه معصوم دی، منقاد دی، نو څنګه ورته الله پاک فرمایي چې اسلم؟ دا خو طلب د تحصیل د حاصل دی. نو بعضې علما فرمایي چې دا امر قبل النبوت دی. اذ قال له ربه اسلم، نو دا په طریقې د الهام ورته الله پاک ویلي دي چې اسلم، د الهام په طریقه. ګوره ابراهیم علیه الصلات والسلام استدلال وکړو بالشمس والقمر والکوکب، هغه استدلالات چې ده کړي ده په طریقې د الهام باندې ده کړي دي. نو په طریقې د الهام باندې ده ته الله پاک وفرمیل چې اسلم په طریقې د وحی نه. او بعضې علما چې فرمایي چې بعد النبوت ورته الله دا امر کړی دی، نو د اسلم نه اطاعت او اذعان د جزئیاتو د احکام مراد ده، او ثبات علی التوحید ترینه مراد ده. اسلم یعنی په دې ثابت قدمه پاتې شه، یا د جزئیاتو ته منقاد شه لکه کلیاتو ته چې منقاد دي. قال اسلمت لرب العالمین، دو فرمایل چې زه منقاد یم رب العالمین ته. ووصى بها ابراهیم بنیه، دا بیان دپاره د دې خبرې الله پاکی چې ابراهیم علیه السلام کامل او مکمل و. دلته تکمیل د غیر ذکر کوي، مخکې الله پاک دا ذکر کړه چې فی نفسه کامل و، او دلته اوس دا خبره ذکر کوي چې د غیر دپاره مکمل و. ووصى بها، ها ضمیر د ملت ته راجع دی، او یا ها ضمیر اسلمتو ته راجع دی. وصیت وکړو بها په دې ملت باندې یا په دې اسلمتو باندې ابراهیم علیه السلام بنیه خپلو بچیانو ته، ویعقوب و یعقوب علیه السلام، ویعقوب مبتدا د خبر حذف دی چې ویعقوب کذلک. ابراهیم علیه الصلات والسلام خپلو بچیو ته د دې حکم وکړو چې تاسو الله ته منقاد شئ. یا بنی یا داسې ورته ویلي چې یا بنی یا ای زما زامنو، یا بنی یا د ابراهیم علیه الصلات والسلام زامن چې دولس دانی و، د یو نوم اسماعیل و د بل نوم اسحاق و. اسماعیل او اسحاق او د بل نوم مدین و، د څلورم نوم زمزان و، د پنځم نوم سرح و، او د شپږم نوم نقش و، او د اووم نوم نقشان و، او د اتم نوم امیم و، نهم کیسان نومېدو، لسم سورج نومېدو، یولسم وطان نومېدو، او دولسم نافس نومېدو. دا دولس زامن و د ابراهیم علیه السلام. او یعقوب علیه السلام زامن چې یو یوسف و، بل روبیل و، بل شمعون و، بل لاوی و، بل یهوزا، بل دانی، بل تفتانی، بل کاد، بل اسبر، بل اساجر، او بل لایکون، او بل ابن یمین. یا بنی یا، نو ابراهیم علیه السلام او یعقوب علیه السلام خپلو زامنو ته په دې امر وکړو، داسې ورته ویلي چې یا بنی یا، ای زامنو، ان الله اصطفا، یعنی قائلان یا بنی یا، قائلان پکې مقدر دی په حالیکه وند دې دواړو کې چې دوی ویونکي و، چې یا زامنو، ان الله اصطفا، بشکه الله مختاره کړی دی لکم ستاسو دپاره الدین، دا دین د اسلام، فلا تموتن، نو تاسو مه مړه کیږئ، الا وانتم مسلمون، مگر په داسې حالت کې مړه شئ چې تاسو الله ته منقاد یئ. دلته لا تموتن په ظاهر کې نهی د موت نه راغله، او نهی د موت نه په قدرت د انسان کې نه ده، نو دا خو تکلیف بې مالا یو طواق راغی. تاسو ورته جواب ورکوئ چې یو موت دی لا تموتن، یو قید دی چې وانتم مسلمون دی. نو دلته اصل کې
نهي دي قيد تا متوجه دا چه ترك الاسلام دي لا تموتن الا وانتم مسلمون مطلب داري چه ترك الاسلام مكوي اسلام مفرد دي يعني لا تبتسفوا الا بالاسلام وقت الموت والاسلام ثابت قدمي پاتي شئي دا مرق وقتي مسلمانان شئي ام كنتم ام منقطع دي او همزه دي انكار دا پار دا نو ام پا معنى دا بلو بل اكنتم شهداء بلکہ آیتاسو حاضرین وی از حضور یعقوب الموتون امی منقطعا او بعضی علماء فرمائی چی امی متصلہ دے حضب دا معتوف دے پکی اصل کدا سی دے معتوف علیہ پکی حضب دے اکنتم غائبین ام کنتم شہداء آیتاسو غائب وی که شاہد وی نو استفہام دا دا الزام دا پارا دے لیکن دا توجیح صحیح ندا ذکر لا یحذف المعتوف علیہ فی ام المتصلہ فا ام المتصلہ کی معتوف علیہ نحس بیگی نو ام کنتم نو خدادا چی امی منقطع دے اللہ پاک فرمائی ام کنتم آیتاسو وی شہداء حاضر دا دی وجہ دا نزول دادا چی یہودو پیغمبر علیہ السلام و سلام تویلی چی الست تعلمو ان یعقوب لما ماتا اوصا بنیه بالیہودیتی آیتا پا دی نئی خبر چی یعقوب علیہ السلام چی کل وفات کی دو نو خپلو بچیو تی حکم دا یہودیتو کلو نو اللہ پاک فرمائی ام کنتم شهداء آیتاسو حاضر وی چی یعقوب علیہ السلام کل وفات کی دو نو خپلو بچیو تی حکم دا یہودیت کرده ده نو تاسو پا دی وقت کی حاضر وی کنو وی از حضور یعقوب الموت پا اغا وقت کی چی حاضر شو یعقوب علیہ السلام تا موت از قال لبنیه دا بدل ده از حضورانا بدل اشتمال ده وکلاهما مقصودانی لکه بدل اشتمال کی دوڑا مقصودی از قال لبنیه بعد دخوله المصر کل چی مصر تلاڑو او په مصر کې خلک ولیدل چې د بوتانو د اور عبادت کوي نو خپلو بچیو وویرېدو نو خپلو بچیو ته وصیت وکړو بچیو ته وایي چې ما تعبدون من بعدي ما مبتدا ده په معنا د ایو شیئن تعبدون من بعدي زمانه وروسته به تاسو د څه شي عبادت کوئ قالو دې بچیو ورته وویلې نعبد الهک موږ به عبادت د اله ستا کوو اضافت د اله إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق دي متعدد تي مضاف کرو پدی کی دی خبری تی اشارة دا چی دا دوی طولو اتفاق دے پا وجود دا اللہ او پا الہیت دا اللہ نو زکی دی دیرو پیغمبرانو تا مضاف کرو من با عبادت کو دا إله ستا و إله آبائك او دا إله دا پلارانو ستا إبراهيم دا عطف بیان دے دا پارا دا آبائك اغستا پا پلارانو کیو إبراهيم علیہ السلام دے و إسماعيل و بل إسماعيل علیہ السلام دے د یعقوب علیہ السلام په پلارانو کې ابراهیم علیہ السلام راتلو ځکه دای نیکو یعقوب د اسحاق او اسحاق د ابراهیم علیہ السلام زوی وو خو اسماعیل په پلارانو کې نه راتلو دای ترو لیکن حدیث کې راځي عمر الرجل سن و ابیه تر د پشان د پلاری نو ځکه هم د په پلارانو کې راوست و اسحاق او د اسحاق علیہ السلام اله واحده غور الہی بزل ذکر کرو الہ کا و الہ آبائی کا نو پدی کی توہم دا تعدد راغلو نو چی توہم دا تعدد راغلو دفع دا توہم دا تعدد اکڑا پا الہم واحدا باندی الہم ولی منصوب دے دا دا الہ آبائی کا نا بدل دے الہ آبائی کا اس اعتراض رازی چی نکرہ خود معرفی نا بدل نا رازی کرن او دلتا الہم واحدا نکرہ دا دا نکره څنګه د معرفین بدل راغله تاسو ورته جواب ورکړئ چې تاسو په کافیه کې وایي چې نکره د معرفین بدل نه راځي مګر چې توصیف یې وشي نو بیا بدل راتلی شي لکه کافیه کې ورته مثال ذکر کړی دی بالناسویه ناسویه کاذبه الها واحده ونحن له مسلمون او من الله پاک ته چې یو مسلمون منقادینو ونحن دا مبتدا ده او مسلمون دا ورته خبر دی دا جمله حال ده د فاعل نه په نعبدو کې مونږ د الله عبادت کوو حال دا چې مونږ مسلمون یو یا د مفعول نه په حال کې د الله کې چې مونږ دته مسلمون یو یا د دواړو نه حال واقع ده د دواړو نه حال واقع کا مونږ الله ته مسلمون یو یعنی الله ته اقرار د عبودیت کوو ښه ګوره دلته کلمه د اسلام راغله الله پاک په دې آیتونو کې تقریبا په دې رکوع کې وزه اسلام ذکر کړو وجعلنا مسلمين لك يو آية مسلم أمة مسلمة لك ديدوا قال له ربه أسلم ديدري أسلمت لرب العالمين دي تلور لا تموتن إلا وأنتم مسلمون دي بينزو
ونحن له مسلمون دشپغ لا نفرق بين احد منهم ونحن له مسلمون ورستر روان ده ده و نو وزي الله پاک لفظ د مسلم ذکر کړي ده دا د مسلم کلمه چې وا د مخکنه یو دینونو والا او تا د صفت په طریقه استعمال ده د لقب په طریقه ورته استعمال ده لکه د يهوديانو لقب يهوديتو خو مسلم بهم صفاتو لقب نو صفاتو د عيسويانو لقب عيسويتو او اسلام ورته سهوخ نشو د يهوديانو د عيسويانو ته په طریقې د صفت استعمال ده د لقب په طریقه ورته استعمال ده او مونږ ته په طریقې د صفت او د لقب دواړو استعمالیږي د پیغمبر علیه السلام امت ته هم لقب ده هم صفت ده لکه د یو سړي ډېر غلامان هر یو ته غلام ویلی شي خو په طریقې د صفت بیا د یو نوم هم پکې غلام دی نو د ده صفت هم غلام دی او لقب هم غلام دی او دا نور غلامان چې دي د هغوی نومونه نور دي لقبونه نور دي خو صفت یې شته چې د غلام دی نو نورو دینونو کې دا د صفت په طریقه استعمالېدو په دې دین کې د لقب په طریقه هم استعمالیږي نو د دې دین والاو به ځان ته مسلمون وایي ونحن له مسلمون تلک امة الله پاک فرمای دا یو جماعت تلک ابراهیم او اولاده ته دا مشارون الیه ابراهیم او اولاده ده ابراهیم او د اولاد امة یعنی جماعت دا یو جماعت قد خلت یعنی قد مضت اصلی معنا ده انفراد چې یوازې شو خو دلته معنا ده مضت تیر شو لها دا جمله مستعنفه ده لها ما کسبت او یا بدل ده دخلونه ځکه دخلت معنا ده لا تشارکونهم تاسو دا غوی سره شریک نه یی او تاسو سره شریک نه دی عدم مشارکت الله بیانې لها ما کسبت دا غوی د پاره هغه څه دي چې دوی کړی دي چې په غیر منسوخ دین عمل کولو هغه په غیر منسوخ دین عمل کړو ځکه دا غوی دین په هغه وخت کې صحیح دین وو غیر منسوخ دین او په غیر دین باندې عمل کول صحیح نو غوی ته الله اجر ورکړي ولکم ما کسبتم او تاسو د پاره تاسو عمل ده جزا د تاسو عملونو ده چې پنا صحو شو ما څو ویلې مخکې لها ما کسبت دا غوی د پاره جزا د خپل عمل ده دا غوی عمل څو په غیر منسوخ دین عمل کولو غیرو مې پکې ویلو کنه خا په غیر منسوخ دین عمل کړو غیر منسوخ دین باندې عمل کول صحیح دي او الله په قیامت کې نیکه جزا ورکړي ولکم ما کسبتم استاسو د پاره جزا د استاسو د اعمالو دا چې په منسوخ دین عمل کوي او په منسوخ دین باندې عمل کول ګناه ده لدی وجنه تاسو ګناګار یې بلکه د کفر په مرتبه کې ای ځکه په منسوخ دین باندې عمل کول کفر دی او د ناسخه نه منل نو ولکم ما کسبتم تقدیم د مسند په مسند الیه باندې دا د قصر د پاره دی یعنی دا ما کسبتم تاسو پوری مقصور دی او ما کسبت تر هغوی پوری مقصور دی دا هغوی عمل تاسو ته فایده نه درکوي ځکه هغوی په غیر منسوخ دین عمل کړی و او ستاسو عمل هغوی ته څه نقصان نه رسوي چې تاسو په منسوخ دین باندې عمل کوئ په دې کې د دوی د یو توهم دفعه ده دوی به ویلي چې موږ د پیغمبرانو اولاد یو نیکي کوو که بدي کوو الله پاک به موږ بخي نو الله پاک فرمایي چې داسې نه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ اعلان وکړ یا معاشر قریش ان اولى الناس بالنبي المتقون اے د قریشو ډلې پیغمبر ته قریب ترین تقوادار خلک دي فكونوا بسبيل من ذلک نو تقوا کوي فانظروا الله يلقان الناس تاسو ګوره سوچ کوئ چې په قیامت کې د ما سره دا خلک ملاقی نه شي یحملون الاعمال خلک به د ځان سره اعمال راوړي وتلقوني بالدنيا او تاسو به د ځان سره ماته دنیا راوړي فاصد عنكم بوجهي زه به بیا ستاسو نه مخ اړوم من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه څوک چې عمل شاته پرېږدي د عمل په وجه شاته پاتې شي د نسب په وجه به مخکې لاړ نه شي وقالوا كونوا هودا او نصارا وقالوا دوی مؤمنانو تكونوا هودا چې تاسو یهودیان شئ دا د دوی دعوت ذکر کوي چې د بچیانو به یهودیت طرف ته دعوت ذکر کولو مخکې په یعقوب علیه السلام دی په یعقوب علیه السلام د یهودیت دعوه وکړه نو الله پاک په غیرت وکړو او اوس دې بچیانو یهودیت طرف ته دعوت چلولو نو الله پاک په دوی باندې رد کوي د دې آیات شانی نزول عبدالله ابن عباس عبداس بیانې چې انها نزلت فی رؤساء الیهود دا د یهودو د مشرانو په باره کې نازل شوی دی چې کعب ابن اشرف مالک ابن صویف وهب ابن یهوذا ابی یاسر ابن احطب دارنګ نسوارا د نجران هغوی د مسلمانانو سره د دین په باره کې لانجه وکړه هر یو به ویلي چې انها احق بدین الله من غیرها
زمو دین په حق ده. نو الله پاک فرمای دوی ویل چې کون هودن او نصارا کلمه ده او د تنویع د مقال د پاره ده. یعنی قالت اليهود كونوا هودا وقالت النصارى كونوا نصارى. يهوديان يهوديت دعوت چلولو، عيسويان عيسويت دعوت چلولو. داسې نه چې يهوديان دواړو ته دعوت چلولو، عيسويان دواړو ته دعوت چلولو، ځکه دوی یو د بل سره وران وو. نو او د پاره د تنویع د مقال ده. تهتدو دا جواب د امر ده. قل ته ورته ووایا بل، بل عطف د معطوف عليه ورته مقدر ده چې لا نكون كما تقولون، دا تاسو چې څه وایې داسې مو نه کیږو. بل ملت، بل ملت یعنی بل نتبع ملت ابراهیم حنیفا، بلکې موږ تابع کیږو د ملت د ابراهیم علیه السلام. حنیفا یعنی مستقیما، یوه معنی ده مستقیما. دویمه معنی ده مائلا من الباطل الى الحق، چې د باطل نه حق طرف ته د ابراهیم علیه السلام ملت مائل ده. د ملت معنی ما درته ذکر کړه چې په شریعت کې درې خبرې وي. یو اصول په دې کې یو لک سلیری زره څه کم او زیات پیغمبران ټول متفق دي، او په دې کې نسخ هم ناراضي، اصول عقاید نه نسخه کیږي. دویم کلیات، کلیات په دې کې ډیر کم اختلاف راځي. همدې قواعدو کلیو ته ملت وای، او دا قواعد د ملت محمدی او د ملت ابراهیمی سره متحد دي. نو ځکه موږ تابع کیږو د ملت د ابراهیم علیه السلام، ملت ابراهیمی، ځکه زمون ملت او د ابراهیم علیه السلام ملت سره یو شی دی. دا کلیات. او بل چې دي فروع دي، نو د فروع په باره کې الله پاک فرمایي لکل جعلنا منکم شرعه ومنهاجا. نو دا فروع چې دي د اختلاف د زمانو له وجې نه بدلیږي را بدلیږي. نو د ملت په معنا خو پوه شوئ. ما درته سهر کې یو اعتراض هم دفع کړو. ما تاسو ته ویلي وو چې موږ تقلیدي شخصي د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله کوو. اوس که په تاسو اعتراض راشي چې تاسو خو کله مفتابهي قول د امام ابو یوسف ګڼئ، کله مفتابهي قول د امام محمد ګڼئ، نو تاسو خو تقلیدي شخصي نه دی کړی. نو تاسو ته ما جواب وښودو چې اگر چې په بعضي جزئیاتو کې، دا په جزئیاتو کې د یو قول مفتابهي دی او د بل قول غیر مفتابهي دی، دا اختلاف د درې واړو امامانو دا په جزئیاتو کې راځي، په کلیاتو کې نه راځي. اصول او قواعدو کې اختلاف نشته. اصول او قواعد د درې واړو یو شی دي، نو دا اختلاف په جزئیاتو کې دی. نو په جزئیاتو کې د یو قول کله مفتابهي وي او د بل غیر مفتابهي وي، خو موږ تقلیدي شخصي کوو په دې معنا باندې چې په قواعدو کې او په دې اصولو کې موږ د امام صاحب په مذهب یو. اصول او په قواعدو کې موږ د امام صاحب د قول نه خلاف نه کوو. اوس په خبره پوه شو. بل جواب هم شته چې ګوره، درې واړه امامان دي که نه، موږ تقلیدي شخصي کوو. د تقلیدي شخصي نه فرد نوعي مراد دی چې منحصر دی په ائمه ثلاثه. یو بل جواب دا دی، د تقلیدي شخصي نه فرد نوعي مراد دی چې منحصر دی په ائمه ثلاثه کې. لیکن په دې جواب خو عوام نه پوهیږي، له دې وجه نه دغه ښه جواب دی چې یو قواعد کلیه دي بل جزئیات دي. دا د درې واړو امامانو اختلاف په جزئیاتو کې راځي، په قواعدو کلیو کې نه راځي. قواعد کلیه د درې واړو یو شی دي. نو چې یو شی دي، موږ تقلیدي شخصي کوو په دې معنا باندې چې د امام صاحب د مذهب د قواعدو نه نوځو. وما کان من المشرکین، او نو ابراهیم علیه السلام د مشرکانو نه. وما کان، دا عطف دی په حنیفا باندې، بل ملت ابراهیم حنیفا. وما كان ابراهيم عليه السلام د مشرکانو نه نو. د یو مولوی